السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة النساء كما قال جو أو بسورة النساء كي دير شم نمبر آيات ترسيد له أو بدي آخريني آياتونو كي الله سبحانه وتعالى آغا زنانة بيان كلي آغا حرامي دي داغوي سر نکاح نكي داغوي تفصيل بخبل زي كي وشو بي الله سبحانه وتعالى حكمت بيان كو چه ولي ما ديسي وكرو چه باز زنانه مي حرامي كري داغينا بد الله سبحانه وتعالى دا مسألة بيان كلا چه مالونا بابا ناروا طريقو سر نخري دي يوبل إلا دا كتجارتنا بيا سيدة بلا دا چه الله ويزانونا بناو وجنه كا پا حر طريقه داغي تفصيل التوشو چه دي سمت لب دي او سوک چی دا کارو کنو اللہ ویزا با جہنم تبوزو دا غینا بعد اللہ سبحانه وتعالی یو درشن برایت کیوئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان تجتنبو کبائر ما تنہون عنہ کزان وساتی تاسو دلوی گناونو هاونا چی منشوی تاسو داغینا نکفر عنکم سیئاتکم نمک باوری جوستاسو نوالا گناونا وندخلکم مدخلا کریما او داخل بکو تاسو لرزید داخلی دو عزتمن تا جنت تا زید داخلی دو عزتمن تا کبھی اغا جنت تا دلتا مسئلہ اللوی غٹو گناون نتوزان ساتی والا گناون باتزو بخم دینا دا ثابت شو چی گناون یوشا ندی دی کی غٹو والا دوانشتی او پا دی بانی زمان یو بیان دے یا بیانون دی تفصیلی در سنے دی غٹ گناونا آغا وہ آورے بایی کہ منگ تفصیلی آغا گناونا ذکر کردی دی پا آغا در سنو کی او بلدہ جی ابتدا پا آغا در سنو کی منگ فرق ذکر کردی دی خط تفصیل سرہ چی وڑا گناہ و غٹ گناہی کی فرق سرے نو دی زینا دا ثابیت شو دی آیت نا چی گناونا طول یو شان ندی لکه سنگ چی عبادتونم طول یوشان ندی دا باز عبادتونو اجر دا بازو نا زیاد تے دیر دے یو سڑے پا روجه کی دا روجه پا خلا قرآن وی یو سڑے بوزه کی قرآن وی فرق دے دوانو کی انا کی دوان عبادت او دیسی بایزا پا دی خودی زیاد مثالو نی نو دخشن دا گناونم یوشان ندی طول گناونم یوشان ندی یو سڑے نشکی یو سڑے زینا کی یوشان ندی یو سڑے شرک کی دا اللہ سر شرکان جل کری کفر کی یو سڑے دروغ وی گنا یوشان دا یعنی پا دی کچی گنا دا خو نور سزا اغیر دی جدا جدا دا نو گناونو کی دو قسم دی یو غٹ گنا بلتا وڑا گنا صغیرہ و گنا کبیرہ بید علماء فرق دے علماء اختلاف تے پا دے کچنا فرق پا سر از یعنی ستوی غٹ گنا ستوی وڑا گنا نو مشہور قول دا دے چی غٹ گنا ہر اغ گنا دا تد چا موبائل لے لگا غٹ گناہ ہر آغا گناہ دا چی پاگی بانی اللہ سبحانہ وتعالی دا وور وعید بین کرے چی دا پلانے با وور تا جی
یا پلانی بانی دا اللہ غزب دے یا پلانی بانی دا اللہ لعنت دے نو دا بسی دا بکبیر گونائی دا دین علاوہ بسی اب صغیر گونائی او بعض علماء پاکی نور فرقون ذکر کردے حکم چی واضح دے اغدارے بعض پاکی لدا خبرم ذکر کردے وی پا جرعت سر چی اوشی دا کبیر گناہ دا وچی پٹا پٹا و پا یری سر اوشی دا کم دا دا صغیرہ خوازیہ فرق غدہ دے چی غٹ گناہ ہر آغ گناہ دا چی اللہ ویلی پا قرآن کی یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی پا حدیث سنو کی چی دے با چر تجی دے با جہنم تجی یاد پا دی سڑی بند اللہ لعنت تے لگو مثال کہ حدیث کی دا رہ جی متکبر سڑی با جنت تا نجی ایسا مطلب شو چرا گناہ گناہ کبیرہ دا دا اللہ لعنت تیوی پا آغا زنانو بانی چاگوی دا روزی وی اختو باسی نو دا گناہ سا شوا گناہ کبیرہ ولی گناہ کبیرہ شوا لعنت پیرے ویدن لعنت تی خوا آغا کسان چی پینسی رکا گی پزان پسی دا دوی دا گیٹھائی با دا دوی دا گیٹھائی با پا جہنم کی دا سی گناہ شوا کبیرہ وعید دا جہنم پیرا گئے دیسی دیر مثالو نہیں آغا سڑے چی پا دروغ و قسمون خوری اخپل مال خرسول دا پارا کم گناہ دا بولی سیویلی رسول صلی اللہ غٹ گناہ دا کولا دیتا سو سی غٹ بولی غٹ ہے دا سید اللہ بنو قسم گناہ کبیرش و پدرو قسم اخر خولی گناہ کبیرش و کسیر دا قسم دا مسئلہ ہے نبیہ خسیدہ اللہ کسنگ چی قاری سے بوئی چی دا الیمین الغموس حدیث کری جی دا سڑے پا جہنم کی بغو پکی دا سیدہ دا دا قسم مسئلہ شو چی با دروغ قسم دا گناہ کبیر خودل تا مسئلہ دارے چی قسم پا دروغ خوری دا مال دا خرسول دا پارا رسول سم حدیث کی سوئی اللہ بوتا نگوری خبری بو سر نکی گناہون نبی نپاکی سا خدا بوتا ملاوی دا گناہ کبیر شو دا شان چی غریب سڑے یا تکبر کئی یا بودا زناکار چی بودای او زینا کئی یا وعدی شو او زینا کئی دیسی پا دی بندی زیت مسالونی خبر آران بیا دیر اگدش کل نا کل دا وڑی گناہ مغٹ جوڑی گی کلی دیگی من اگر دا پارا سباز خبری زکر کھڑی بوزی که در سنو کی یوا استمرار چا میشه که ہاں کی دیشی لیکن سڑا دیسی ہوئی چی جرعت پا کی دیری پا گناہ بان دا دین آو دا لار دا دا غٹو گنو نین دا کئی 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 غٹو تا وولی نو دی وڑو گنو بان وڑو گناونو بانی استمرار او دوام دا تا رسی غٹو گناونو تا دا مالوی وڑو گناہ وڑو گناہ نو غٹی تا بدی ورسی نو دیزی که دا مسئلہ ثابت شوا چی وڑ گناہونا اللہ بخی غٹ گناہونا بغیر توبینا نبخی لیکن حدیث کی در جی یو سڑے دے او دسی اوکو سترگی وینز لے یعنی مخی وینزو دسترگو چی کم گناہ لگت رووت لسونو چی کم گناہ لگت رووت تردی چی نکونو لاندی کمی امروزی اشان دخپو ایدین کم گناہونا مراد دی وڑ گناہونا دیزی کی او بخلیشو منزل ترازی گناہونا بخلے کی گی نور عمال دیر شیدی جبائی گناہونا بخلے کی نوالا گناہونا تو بائی را رو او غٹ گناہ چی دا دلیل پارا توبہ لازم نبی غٹ گناہ پا قسم دا یو آغا گناہ چی انسان کافر او مشرک تی جوڑی نو دا خو چی پا دی که مر شو ریاض باللہ دا خو قطع نبخلے کی او دویم آغا گناہ دا چی غٹ گناہ دا خو کفر تا دی نرسی لکہ یو سڑے دے وہی چی شراب سکی شراب سکی غٹ گناہ دا کولا غٹ گناہ او دا سڑے پا دی که مر شو
نو دی اوس د الله د مشیت لاندې دی، که الله وغواړي وبه بخي او که الله ول عذاب ورکي عذاب به ورکي، خو که دی موحدي د توحید په عقیده مړي د عذاب نه بعد به واپس چېرته راځي؟ واپس به جنت ته راځي. دا هغه مسله یاده ساتي. مدخلا کریما، ځای د داخلېدو ته هغه ځای به هم عزتمن وي. نو څوک چې د ګناهون نه ځان ساتي دا سړی په خپله عزتمن دی، نو هغه ځای چې ول الله ورکوي نو هغه هم عزتمن دی. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، اورمان مکوي دا غشي چې ورکړي دی الله پاغه سر باستا سنا په بازو باندې. دې ځکه الله سبحانه وتعالى دا خبره بیانې چې حسد او دا ارزو کول چې د پلاني سره دا نعمت دی دا مال الله را کړی، د دې خبرو نه الله سبحانه وتعالى منع وکړه. مخکې څه ووي؟ وي پردي مالونه مه خورئ په ناروا طریقو سره. دلته وایي چې زړه کې بد بد نیتونه مه ساته، دې نه ته منع کړه. ارمان مه کوئ د هغه شي چې غوره کړي دي الله په هغې سره باز ستاسو نه به بازو باندې. لرجال نصیب، د سړو د پاره برخه ده. مم اکتسبو، د هغه څه نه شوي کړي دي. د دې آیت په شان نزول کې مفسرین ډېر واقعات راوړي. یو واقعه دا ده، امام ترمذی رحمه الله روایت راوړی دی، ام سلمہ رضی الله عنها رسول صلی الله علیه وسلم ته خبر وکړو، یا رسول الله، نارینه جهادونو لځي او موږ جهادونو لا نه ځو، یعنی د جنگ د جهاد هغه اجر نه موږ محروم یو. بل دا چې موږ ته په عراق کې هم د نارینه نیمه برخه مقرر شوې ده، نو که موږ چې ته په نارینو کې الله پیدا کړی نه جهادونه به هم کولی او میراث به هم ډېر وي. الله د آیت نازل کو، ولا تتمنوا، درمانونه مه کوئ، دا خو الله سړو له ورکړی. دویمه وجه بعض علما دا ذکر کوي چې کله د میراث آیتونه نازل شو نو نارینو دا خبره وکړه چې پکار ده چې موږ په زنانو باندې په آخرت کې هم دوچند اجر واخلو لکه څنګه چې په میراث کې اخلو. دا خبره چا وکړه؟ نارینو. یو پکار ده چې زموږ اجر هم دوچند دی. نو ښځو دا ووي چې ارمان دی موږ په نارینو کې پیدا وی، نو ښه به وي په میراث کې به راته برخه پوره میلاوی دی. بعضو پکې دا ووي، بعضو زنانو وایي څنګه چې موږ ته په میراث کې نیمه برخه میلاویږي، پکار ده چې د ګناه نیم بوجي په موږ باندې. دا خبرې شروع شوې، الله دې جون ازیکو ولا ترمنو، تاسو دا خبرې مکو. په یو روایت کې دا راځي چې عبدالله بن عباس رضی الله عنه وی وی یو خزر رسول صلی الله علیه وسلم ته دا خبر وکړ، وی اې د الله رسوله، چې آیا زنانوم د نیک په نیکو اعمالو کې د نارینو په شان ده، یا په نیکو اعمالو کې هم د نارینو په نسبت نیمه برخه اخلي لکه څنګه چې په میراث کې اخلي؟ نو الله سبحانه وتعالى دا آیت نازل کو چې نه، ولا تتمنوا، تاسو به دا ارمانونه نه کوئ، دغه څه به نه غواړئ چې تا الله به غوره کړي باز په بازو باندې. نو په دې کې ډېرې خبرې نه راغلي. دې آیت حکم عام دی، دا خو اسباب نزول دي، لازم نه چې سبب دپاره د چا په باره کې آیت نازل شوی بس هغه پورې خاص، بلکې سبب ته به ګوري، وجه حکم بی عام واقعا خاشو سیده خودی واقعی دلسه دا آیت منگ سیم تقی زی پوری نیشو تلاله. نو دیزی که طول مسئلی دن نرال، یو سڑی دی اللہ والا صحت ورکڑه، یو سڑی دی اللہ والا مال ورکڑه، یو سڑی دی اللہ والا دا جہاد توفیق ورکڑه، یو سڑی دی اللہ والا علم ورکڑه، یو سڑی دی اللہ والا قرآن ورکڑه، یو سڑی دی اللہ والا خواز ورکڑه، یو سړی د الله له جیداد ورکړی، یو سړی د الله له بچی ورکړی، بل به دا نه وایي چې الله د نه دا نعمت واخلي او مال یې راکړي، دا ارمان به نه کړي. او
شیطان خدا وسوسه انسان ته اچي چې د پلاني څومره ډېر مال او ته څومره غریب څومره به ښه وې چې د هغه سره نه وی او تا سره وی. دا وسوسه شیطان اچي سړي ته، ته به دا سوچونه نه کي. یو ته دا وسوسه اچي وایي چې یا هغه هم ستا په شان غریب وی نو بیا به هم لا ښه وی. اولنی وسوسه څه ده؟ ما څه ذکر کړه؟ چې د هغه نه واخلي مال یې راکي. نو دویم وسوسه څه ده؟ چې هغه زما پهشان خوار وی زما خوار وی بیا هم ښه دواړه به خوار ګرځېدی دم په دې کې دن نه راغلی. یا دغه خبره کې دن نه راغلی سات مخکې موږ ذکر کړه چې ارمان موږ هم د نارینهو په شان وی جهادونه به هم کولی شهادت به میلاوېدی غنیمتونه به میلاوېدی د ارمان چا کړو زنانو کړو. یا بعضو زنانو دا خبره چې موږ زنانه ډېر کمزورې مخلوق یو که چېرته سړی وی نه په میراث کې خبره ته عیسه ډېره میلاوېدی که نه دې نه به کې مانه راله. یا یو سړی دا ارمان وکړي دا به کوم دنده ده ګورې ارمان چې دا یره چې الله دا شراب نه وی حرام کړی د دې ارمانو مه کوه چې الله حرام کړی خو بس بیا منې چې دا حرام دی پکې خبرې مه کوه. دشن علما دلته دا خبره هم ذکر کوي چې یو سړی دی الله سړی پیدا کړی دی او دې ارمان کوي چې د څه وی د ښځه وی او یو ښځه دا ارمان کوي چې د څه وی سړی وی. زمونږ دغه وروڼه دا کوم چې اجلاګان دي دا نصیحت هغوی ته خاص نصیحت اجلا ګورې په دوه قسمه یي. یو هغه اجلا چې هغه اصلي اجلا اصلي اجلا هغه دی چې هغه سره اصلی اجلاغی چرا غصر دا میچازو دا آلا پس شی چی میچازی کی دا دوئی دا خزی و سرمی دا سڑی و سرمی خو پا دی که پا یو بانی میچازی کی بلنکی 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 کم چی میچازی کی دا دقه دی خدا ننسا با چی کم دی غالبن دا علکان دی خو شوقی دا چی منگ سوی جنکی وی نور دا دی علکان نو کوشش دا کوي چې د سړیتوب چې کوم علامات دي هغه ختم کړي د میکپ یې او د ښځو دا جامې او ځان د هغوی په شان نرم نرم کړي او د هغوی په شان خبرې او زما دوی ته دا نصیحت دی چې ګوره دا د ګناه کار دی. الله ته نارینه پیدا کړی ته ځې ځان زنانو کې اچې. دویمه مسله د دوی د لاسه فحاشي خورېږي موږ په یو سړي باندې رد وکړو لکه ډمې دې راوستې دي وریې راوستې دي هغه سر ټیټ ونیسو بس غلطي را شوې چې دوی وبارې کې وتو نه وي دا خو هلکان دي هلکان هم راوستې دا موبایل بند کړو که چل نه درځي موږ به یې دله بند کړو. شپږم اووم پېر چې درس سټارټ شوی دی دي ځینو د هغه ځینو دي ځینو اوس خبره کوه چې چا ته وویل ډمې وایي زه صحیح ده او دوی چې دوی ورته ووایي دا هلکان راغلي نه فحاشي چې د دوی د لاسه څومره خورېږي کېدای شي په دې باندې که چېرته زما د بیانونه دغه کسانو ته ورسېږي به خفه هم شي خو د دوی د لاسه چې فحاشي څومره خورېږي دومره یې زنانو د لاسه نه خورېږي ځکه چې دی نو نه په سړو کې حساب دی او نه په په ښځو کې خو اکثر د ښځو سره ناستې ګورې نو دا خو سړی دی څنګه د ښځو سره ناست خو د سړو سره چې ناستې یو ښځه ده نو هر طرف ته دوی فساد جوړوي هر طرف ته ورانې کوي نو دا قسمه کارونه دا د ګناه کار دی دینه توبه ویسته پکار دی دوی ته نصیحت دا دی چې ته سړی د سړو ژوند تېروه څنګه د ښځو په شان چلونه کوي او دا مسله به فائدې لپاره ذکر کو د عوامو دا مشوره کړې د اجلا چې مړ شي جنازه به پې جنازه به پې نه کې واده له به راولي ګډاله که نه واده له به راولي خو جنازه ویده به نه کې دا نه شته فیصلې دي د عوامو په دې کې ځینې زده کړي جنازه به ول نه کې
خدوم رنی چی گڑاله بی راولی دا چه ویلیج دی بنا ما جنازه نکه مسلمان خوده کنه خدوم رنی چی مسلمان گنانگر مسلمان دی ها کچرت یو علیم یو مشر سرائی با مسلمانانو که جنازه و نکی چی نور خلق تی برت و آخری چی سمال بلسوک دا کار نکی سیده خو عام مسلمانانو دا دیسی ویل دیسی خو دا خبر پا دی عوامو که مشهورو خود رزان نلیگی دی کئی دی من سه دلیل نیشتی چی با اجلا باندی با جنازه نکی او ما دقشان دیو دقا خبر او ریدام دقا قیسی بای کولی بای چی دا توبویستو یو تبلیغ مبلغ که بگر زیدو گال دا زمو ملک خو مزید توبو بسی یو سبال بای بیانو نم کئی یو اغم بیان کوا ما اغم بیان پا خپل او ری ندقا خپل پاتی والت ناس اغو تا بیان کوا ناغو تا ویجی یو سڑای پلار روانو یو اجلای اوچت کرو امرو وی اغی اولو قبر تاو ویجی دیخ خوم و جنازه ولو کرو یواز یک یواز وی سو کو سرنو نوی بیا یو کس را گیا غتا ایک دم داغا مخیطا او در اغی ویر چیسی چی ویده تا اجلار اوچت کرو اغی چاو ما اجلار اوچت کرو وی هغه ویر کسه چې دا خو ما د ګناه کارو کې چې اجلا مې راوچت کړی چې دا ګوره څوک راغی وی وی چې زه د الله د طرف نه راغلی یم تا دا اجلا راوچت کړی دی دومره تا کې انسانیت و دومره تا کې سړیتوب و الله دې د لاسه وبخښلې نورو سره په جلا شي ټول نو دا خبره پته نیسي چې د عوامو هو عوام ګوره هسې خبره نه کوي دا بار بار زه یم چې د څه نه څه ځای کې اورېدلي اگر که اوریدلی ام دا خوب دیس دلیل نشتی اجلا چی دی مسلمان خوده کنه نو پا دبانی با جنازه آقا بخوا با قیده کیگی دوی تا با دعوت ورکره کیگی دوی تا با نصیحت کی آو دیسی پا محله کی پا علاقو کی دیسی پری خوده نیدی پا کار چیزی تا گرز خپل مزید کوا تا گرز دلتا تا نه دا علاقو را نی فساد جوڑی خصوصا دا زوانان لکان نیدی زوانان لکان لیکن چیز دوی شہود تا دوی پا کانٹرول کی نئی نو دوی تا دیر فساد جوڑی گی یا اکثر دیسی ہوشی چیز زنانو سر شاملی چیز زنانو پا سب کی نو پا غو کی ارانے جوڑی نو دیر احتیاط پا کار دے پا دے مسئلو کی نو مائی چیز پا کم دن نرالو خواہ پا دی که علماء ایدام دن نرالو چیز سڑے دے اللہ پیدا کڑے سڑے دے او دے لباس او اختا در چه پشن سایتی؟ در زنانه و پشن نو سڑه سڑه ده زنانه زنانه ده پا دی که دم رلو چه زنانه ده او عادتون ده چه کئی؟ در سڑو حدیث که رضی لعن الله المتشبهین من الرجال بالنساء ومن النساء بالرجال والمتشبهات من النساء بالرجال در اللہ لعنت ده پاق سڑو چه سڑی دی چلونه ده خزو کئی او خزی دی چلونه دا سڑو کے نو دا لنڈی تنگی جامی او دا کاغا وگا لسون نیو دی زوانانو پوری او دا نرے نرے خبری او دا نرمی نرمی خبری او کلا یو شن کو گوگ روانی او کلا بل شن روانی دا پا لکانو پوری خوان نکی او ننسا با لکان دا ترب تروان دی دا ویخت سونڈے بے دا سی کوگ روانی دی سی اب دی سی نرے سونڈے بے پا دی استر گرا وستے تا سر چی خبری کیا اب که چه ده توانوی چی ده لکتن و فرق کول گرانی دقشن اغو پشن نرمی نرمی خبری و اغو پشن پستی پستی خبری زکی ده عمر ابن خطاب ردن پس زمانه که یو روانو اده لیسی کوک کرده و ده ملای مکک کرده و دیسی تو اغل چی ده شان راقی ده سطح ولو و سمجی لیونه کو نیخ زوی اغو تی امیر ممینین زی نیشم تلی نیخ یعنی زیدی سیما دویم گزاری ولی بلور کو نیخ شوی اغوی امیر ممینین زی ما پا خپل وسکی نده که زمان خپل وسکی ما دیسی نکو دریم گزاری بلور کو خو اغوی ولی زرد اخلاس آور کو بلکل نیخ روان تر در چلو خیب تر در مونگ تا پا مدینه کی دا چلو نشورو کری دا لکان اورانه دا کو گو گرزی انو الکان سری الکان دی نو دیکی دن مسئلہ اهم رالا گیر خریل دا تشبیح سسر زنانو سر گورا اللہ دا سڑے پیدا کرده دیسی لک زیگ دے زیگ نو پسڑی پوری سخون کئی
د زیګواله پورې خون کوي او د ځانې سي پس پیدا کړی ده مې د غي ویخته نه وي په جسم باندې غي ویخته نه وي سرمن د غي نه مې سرمن د غي سپی نه وي خبرې د غي دي سي ناجبینی خبری کهی دا غیت دا غیرات لا خواهی بری خون که مسلی پوری چه سمرا زیگی دا خون که دا پوری گیرا دا پوری برید دا پوری سخت جسم دا پوری سخت بدن دا پوری دا سلی توب کارونا دا پا دا پوری خون که او بیا سبحان اللہ اللہ پا دوی که دیسی دغا چوله ده چه دا دی سلی دغا دا تون خوختی پا خزه که کم چه پایی که اللہ چوله او هغه په دکی نشتی دا ته یو فایده ذکر کوم د سړی هغه څه وختي په خزه کې چې د سره نشتی او د خزه په سړی کې هغه څه وختي چې هغه خزه سره نشتی نو د خزه هم هغه سړی خوخي چې په فطرت برابر یو هغه چې فطرت کې ورټ شوی عام چې په فطرت باندې خزه دغه د خوخي چې د سړی دی صحیح د سړی دی ګیرای سړی دی دیسی نرم نرم نی اگه دی سړی خوخی غیرتی خواهنی خوخی او زکر دی نجده ورزو که یو پروگرامو شد انگریزانو ملکونو که او سب باز مسلمانانو علکانو چاقه پینزش پک علکانو اگوی بدا تپوسون کول د زنانو نمعلومات بی کول دا غیر پاره پورا ورقی او دا هر سه تقسیمول با پخلکو که نو آخری اگوی دا نتیجه رو استا چی انگریزانو با ملکونو که پینزه و یا یشپگه و یا فیصد زنانه گیر و الاسلی خواخهی خدا گوره بیدین کافیری دا دا غوی سوچ دی دا دا سلیریش یا دیریش پیصد وی چیزمونگ پشانی آقا مخواخ دی خود دلیمو رو وی زمونگ دی سلی خواخی چیل آقا پا مخبانی گیره نو چی بیا مؤمنی خزی نو دقشان سلی ده دا سلی چی ده دا خزی پا مخبانی گیره خواخی نه نه خواخ سبحان اللہ کچر تا خزی گیر پری خودا خزی چی گیر پری خودا نو سڑے با سروادو کی نکی با سروادا اولی وی دیخو ملے لکو اسم سڑے دی سدے او چرا گیر لیری کی بیاوری دیزی کی من غلیشو سری پا دیزی کی من خزی تا قاری ہو چی لیر لکو اسم سڑے دی نو دا خزی گیر خطا عیب دے که فائده دا عیب دے دا سیپت خونه دے اللہ دا زم باز زمون دا خلق کوئی ویچی دا اومری زیاد چی آگر تو سوڑی کی روخ جوی دا زبر گیا دا دیتا وی سمو آئی پیتا قسری تا دا دعا که اللہ دا پتا بندی زبر گا واری نیخ وخی دا زند پار دا زبر گا چی گیره ای دا چی پسرو کی گیره نیجو دے با زبر گی نا زگه چه خزو که چه گیره روخ تزبرگه ده او چه بسلو که گیره نیجوده وزبرگی نو من خبر ده که چه سلی که کم عاداتی اغا ده سلو پوری خواستی خزو که چه کم دی اغا باقوی پوری خواستی زن ساته رونو تزمون ده نسیت تش زن ساته ده هر اغا عادت نچه اغا ده زنانو خواست عادت لاغوی پشن لباس مکوی اغوی پشن ویختا آغشان خبری، آغشان تگراتگ، آغشان امیلوناو، آغشان سنگاروناو سبحان اللہ پتا سی وقتی ونگسی توشی کن دکان دکان توری لزنانو دا میکپی که خرسی توری لبا میکپ پکا کمی اوجی دا کنو که دا خز دا باوی کم میکپ تغواری اما پخپلی او کس لیدلیو چراغ سر پالماری که دیر مخکینی خبره دا دغم مثل ابو ریان در زرمو او گا کس خواهد ورغلو دا پا الماری که داغ سرخین یا پودر دا پراتو نخپل آغا میکپ پکو نو دا اللہ نگیر پکار دا سڑے سڑے دا و خز سدا خز دا نو پا دی که دن طول دا داخل شو لرجال نصیب مم اکتسبو دا پارا دا سڑو برخدا دا غسن چاوی کڑی دی ولی نیسا غائی نصیب مم اکتسبن او دا زنانو دا پار برخدا دا غسن چاوی کڑی دی
واسأل الله من فضله أغالي دلان دا مهربانين دا غنا إن الله كان بكل شيء عليما يقينا لا بارش باني بوهده للرجال نصيب يعني سړی چې کوم کسب کوي د غیبر خبر ته ملاوي نو د سړو کسب زیات ته نفقه په غاړه ده مسلې ورته ډیری دي نو په میراث کې حصہ زیات ده د رجال نصیب او مکتسب زنانو کومه د نصیب نو قسمت کم میراثي هغه په قسمت رسیدلې هغه کم ده یا دلته مطلب دا دی چې هر انسان ته هغه څه ملاویږي په آخرت کې چې څه کړی دي سړو چې کوم محنت کړی او ته ملاوي ښځو چې کوم کړی او ته ملاوي سبحان الله ناشنا خبر الله واسأل الله من فضله ويا انسان اے مسلمان دې بل ته مه پسخېږه د الله نه وغواړه د الله نه وغواړه ویا الله د خپلې مهربانۍ نه مال به راکړه کنه خو دې ځکې څه ووي واسأل الله من فضله یا الله مال راکړه د خپل فضل نه دا مين د تبعید د پاره ده یعنی بعض فضل په ما وکا دې سي ولې چې واسأل الله فضله دا الله ټول فضل وغواړه ولې بس په دغه باندې خنرایز یو جواب دی بس په دغه باندې خش د دینه واضح جواب بلغه او سید د الله فضل خو ډیر دی صحیح سب ملوي خو موږ د الله ټول فضل ولې نه غواړي چې صحیح سب غواړي ټول حقدار نه دی یدي لا بخفوی کوم کومه چې د سره خای کومه حق ده هغه صحیح شو اخو اولنی نقطه بیان شو چې بعض کارونه انسان د پاره دی خیر غنی خو هغه شر دی خود دین واضح جواب هغه دی چې بعض فضل بدی بنده باندې او مهرباني هغه په آخرت کې کیږي نو په دنیا کې پوره نشي ملاوي دی پوه شو کنه د الله فضل او رحم خو په آخرت کې ډیر دی کنه حدیث کې درځي دی ته وکړي ناشنا حدیث دی الله دا رحم پیدا کو سو درجه سل درجه په دې سلو کې یو درجه دنیا ترا کو زکر ا دې رو دا موبایل بند کړه کسو کو سره خوا کې نه سي ر مهربانو کې بند کړي ول سل درجی رحم دی یوې دنیا ته را کوزه کړي سبحان الله رسول الله صلی الله علیه و سلم د یوې دلاسه د ساروی د دیو بل سره محبت کوي د انسانان دیو بل سره محبت کوي د مور دی بچی باندې سمره مینه ده په دې بچی د ټول په دغه یو درجه کې دي یو کم سل درجی الله د ځان سره ساتلی د قیامت ته پاره یو کم سل درجی رحم د الله ساتلی قیامت ته ورځې لپاره څنګه ناشنا مهرباني به پاغه ورځ د الله ای الله دې بکی موږ ته نصیب او اشاره کی پاغه ورځ به د الله د رحمتونو سمره وری خو پاغه ورځ د الله د پاکس باندې د الله غضب بم ډیری د حدیث کې راځي کله د حدیث دی خلک چې پیغمبرانو په سیور شینو ټول به خپل وزر بیان کوي دا به وی چې الله نن دومره په غضب کې دی چې نه مخ کې چې ته دومره غضب کرا غلی دی او نه به دومره را شیری کیږي نو وسأل الله من فضله ټول فضل په دې ذکر نه کوځي چې بعض فضل د سب پوری خاص دی اخرت پوری خاص دی ولکل جعلنا موالی او د هر یو کس د پاره ګرځولی دی منګ وارثان مما ترك الوالدان والأقربون دا غمالنا چی پریخی مور و پلا روخ پلوانو والذین عقدت ایمانکم او کسان چی تلری دی قسمون استاسو دا غوی سرا فاتوهم نصیبهم نور کی دوی تا برخد دوی ان اللہ کان علی کل شیئن شهیدا
یقینا اللہ دے پارشی باندی گوا. دو مسئلے بیان شوی. اولنی مسئلہ دادا اللہ خبر ورکو چی منگ دا ہر چا دا پارا سڑے دے که خز دا وارثان مقرر کری خد دا وارثانو تا بسمی لویگی آغا مال چی کم پاتی شوی دے دا دغمڑی نا نالاوی دا باغوی تا رسی مستحقی نشتی. دویما مسئلہ پا دیزی که دا بیان شوا چی مخ که داوا منگ دا مسئلہ مخ که بیان کرد و پرونو چی مخ جاید پا زمانه کم داوا دا اسلام نمخ که چی یو سڑی با بل تا دا دوستی لاس ورکو او قسم به اوکو چی زما استا خوا او بد هر سب شریک زما جون ستا جون ستا جون زما زما مرکستا مرکستا مرک زما زما عزت ستا ستا زما او دیسی نو میراث که بم ده تو ایسا ملاوی ده نو کل چی اسلام راغه نو دا خبر پا دی خپل زیبانی و ساتل چی آوز سیده دا سیده دا غیر بعد اسلام بیا دا مسئله منسوخ کرده او دا دی تفصیل برازی انشاءاللہ پا سورت الانفال کی نو دا عقد منسوخ شو یو ملگری ستا ملگرتیا ساتی دا دا علماء وی وی که دا آیت منسوخم شو خود دی مسئلی استحباب پاتی شو. استحباب سا مطلب شو یعنی سن سوال اور که مرگره دی ستا ملگره دی ستا سر دیر خمل گرتی آوا دیر مندی دیر سختی تا سر تیری کری دی تا سر پا عرضی که ولانو او تا مر شو نو ستا بچولا ستا وارسانو لپکار دی ستا دی ملگری لسن سا سن سور کی دا استحباب دے استحباب دا لازم نا خو مخ که دا اسلام پاولا کی سوا اسلام پاولا کی دا مسئلہ لازم ہوا یعنی دا ملگری بمی سر سیدا خو دیزی که آغا منسوخ شو چنان ملگری تنے ملاوی گی. الرجال قوامون على النساء نارینا مشران دی بخزو باندی. مخ که دا خبر وکړه چې د یو بل په فضایلو باندې قناعت وکړي نو دلته وایي چې که ته قناعت ونکړې نو د خاوند او د ښځې ګزاره به خرابه شي او خبره به جګړې ته لاړه شي نو چې جګړې ته لاړه شي نو څه به کوې علاج بیانوي لکه اوس لازم ګورې د یو بل فضیلت دا ښځه او خاوند مني هله به ګزاره کېږي که ښځه دا نه مني چې سړی زمانه غوره دی او سړی زمانه زورور دی نو بیا به ښځه ګزاره وکړي د سړي سره نه کېږي خبره جګړې ته رسي دا خاون مقام دیر دی دا خز پا دیر زینی که صبر دی خاون تردید اللہ سکی چی مقامی سدی مقامی دیر دی خوکو دا مقام ولا نمانی نو بیا بجون بیا بجون یوزی تیر نش مخ که مسئله دا نکاح بیان شو کنا نکاح مسئله مخ که تیر شو وز پا خز با دی دا سلی آغا مقام بیانی چی دا سلی مقامو چد بعض علماء دا خبر ذکر کئی چی دا دی آیت شان نزول دا دی یو روایت دی کی ذکر کئی اگر که سند کیسا کلامش تی چی یو انصاری صحابیو سعد بن ربیع رضی اللہ عنہ او دا خزا دا غینمو حبیب رضی اللہ عنہ ناغی دی حبیبی دا دس خبر و نمنل نسا پیڑا و لور کرن ناغی دا زن سرخ پر پلار روستو دا رسول سم مجلس ترال دا خزا حبیبہ وی رسول اللہ زخپل خاون پا سپیڑا والی من رسول صلی اللہ علیہ وسلم امرو کو چی دا سعد نا دا دی مطابق قصاص تی واغستیش نو دا دی جنی پلار و دا دی جنی رور دوی روان شو چی ناغن بدل واغ بیاو تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم امرو کو چی دی خورا شیره ولا کسان چر تلا او چلال وی رسول اللہ سی چلو ویداد جبریل سلام را غلب او اغای تون نازیل کرو اغایتونو که دا مسئله ده چه آو خاون تا حق شتی چه دا عدب دا پار کل نا کلا خزووی پا بازو حالاتو که نو پا دی با قصاص ناغسته که نو دلتا با دا مسئله بیانه که مخ که ما دا مسئله تفصیلن ذکر کرده دا سورت البقره که دیر تفصیل دا دیالتا تیر شوه ده. الرجال قوامون على النساء نارینا مشران دی بخزو باندی. او کم قوم چی خزی مشرانی کلی دی پا زن بانی ناغ قومونا
س تباشير. رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أفلح قوم أغ قوم ندي كامياب شوي جب أغوي بزمان خزا ما شرك كري ها بعض زينو كي مشرتيا خزي تميلاوي ديشي جي وكار تعلق ساتي دس سرا دا خزو سرا لك مثال كور كي دن چې کومه خرچه ده د خوراک د پخلی د دې مسله سره وړه غواړي سره وړه غواړي په دې باندې څوک پوهیږي؟ ښځه د کور په مسایلو دن نه د کور په سامان دیږي ته د هغې نه مشوره اخلي دیږي ته د هغې نه تپوس کې هېڅ خبره نه. خو موږ عامه مشرتیا ذکر کوو چې عام به څوک مشري سړی به مشري ښځه نشي مشره کېدی. خو ولې سړي غوره دي؟ بما فضل الله بعضهم على بعض بسبب د دې چې غوروالی ورکړی دی الله بعض د دوی ته به بعضو نورو الله غوره کړي. وبما انفقوا من اموالهم او بسبب د هغې چې خرج کوي دوی د خپلو مالونو نه لیدله څه غوره دي. الله اکبر. هسې الله نه دي غوره کړي ده سلي. بما فضل الله بعضهم على بعض دي بزنانو بان دي غورة دي دسة دلاسة دا عقل دلاسة دا تدبير دلاسة دا خرچي دلاسة. علماء ديري وجي ذكر كري دي جولي غورة دي عقل وخيارتيا چالاكي عزم شجاعت بادري علم دي هرسكي سلي سدي مخکیتی. و بما انفقو من اموالهم او بلده چی خرچیم کهی کنه وس موتا سحر وزو ما خام وزو ما زگر وزو سکو بچو لسر وڑو رزق را وڑو خزه خپارم پا کور که ناسته دا سره چی دوم رزان ستره کهی او دغیر پر مسافره کهی وارس کهی دیدی حق دار ده چی دیدی سشی دیدی مشرشی او دې دی غورش. نو خزه چې د کینه ټلیفون وکي چې پلانې شی په کار دی بس دې سړی غریب بیا دغه هدف یې چې اوس دا شی اغېسته غواړي دا خرچه لیږل غواړي د دې د لاسه له سړی غوره بل دا چې دا سړی وي نو د کور باندې له پاسه سوری دی. دا ښځه که هر څنګه ده او که هر څه ده خو چې دا خاون یي څوک ورته هیڅ نشي ویلی او چې دا خاون دې تلری کو دا ښځه نه څوک عزت کوي نه څوک قدر او احترام کوي هېڅ هم نشته. نو سړی زورور دی د دې یو مقام دی د محنت کوي د کوشش کوي د مصیبتونو د سینه نیولې ده. ښځه خو راغله کوم ځای کېناسته کور کې څه موږ منو چې ښځه لکه دې مطلب دی چې ښځې موږ فضیلت نه انکار کړو خو موږ دا بیانو چې سړی ولې غوره دی. نو بهر چې څومره مصیبتونه راځي هغې ته د چا سینه مخامخ ده؟ د سړي سینه ورته مخامخ ده. د بچو چې څومره مصیبتونه او مسایل راځي هغې ته د سړي سینه مخامخ ده. نو الله وایي ځکه خو غوره دی. فالصالحات قانتات بس نیکې ښځې تابداري اوس الله دوه قسمه ښځې ذکر کوي ښه اول نیک عمله او بیا نورې بد اخلاقه. نو د نیکانو ښځو صفات یاد ساتئ. فالصالحات بس نیکې ښځې هغه دي قانتات چې تابیداری کوي. تابیداری د چا کوي؟ د خاوند کوي. تابیداری د مشرانو کوي. دا په زنانه کې اوچت صفت او چې د خاوند سره هغه شان ژبه وي او خاوند یوه خبره وکړي نو ته په جواب کې دوه ووایي. خاون یو خبر کو ته جواب کې سو وي هغه ته دو وي. نو دا خزه د سی جی تابع دار شو ابل جو کست پوس کړه وی چې یو کستو خزی ته وی چې طلاق لس پیری طلاق سو په ټلیفون لس پیری هغه ته راځي نو ته شل پیری طلاق دی چې پته دی ولګي تو لس پی شل پیری بالکل ته پوښه او خبر قائد زمانه هغه وي ته لس پیری طلاق دا د سوې شل پیری دا ادي خیسره جون نه تیریږي
دا اوسم سړی تا کور ته راوستې تو دیو خبره کې هغه ته دوه کوي ته درې کې هغه څلور کوي نو نه دا نه دي اوچتې زنانه دا نه دي نیکامله زنانه دا نه دي الله وایي فالصالحات قانتات تابیداری کوي د الله تابیداری کوي د پیغمبر او تابیداری کوي د چا د خاوند حافظت للغیب حفاظت کوونکی دی د مال او د ځان للغیب په غیب والی د خاوند کې بما حفظ الله په سبب داغې چې ساتنه کړې د الله د دوی نه دا ولنې قسم زنانه دي قانتات تابیداری دي حافظات حفاظت کوونکی د څه شي د خپل ځان د اوچته زنانه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم دی زنانه ده د جنت ګرنټي ورکړې ده چې د خاوند په غیبوالي کې د خپل ځان حفاظت کوي او د خاون عزت نه خرابې د په خاون سره په کټ کې خیانت نه کوي حافظات للغیب په غیب والی د خاون کې خاون نشتی په کور کې د ځان ساتي شبیری دو به زمونږ زرانه الحمدلله د پښتنو زرانه په کې د غټ صفت ته الله دې وګي ساتي همیشه ده په چاوی د خاون قدر او احترام د خاون کې په کلونو نه خواغه د خپل ځان خیال ساتي او د دې زنانه په کشتی چې د خاون ته ګوره بس بوډۍ شي په انتظار باندې خصو کو ته برکت هم نشي بل مطلب په کتاب د حافظات حفاظت کوونکی د خاون د مال د کوم زنانو کې د صفت ملاوي خاون ته هغه سوي چې دغه ضرورت دی د بازي چې ته کور ته ورننه وزي ولې شپه درکې پالتو شي نه ټول ټو پالتو یو د ضرورت شي نه بغیر گزاره نه کی نو بازي په کې هغه دي چې تا برا تیزي وګوره پلاني ته خاون ول در وړ پلاني ستا حالات ته نه ګوري ته غریب ته به مجبور کی په قرضه کولو باندې ته به مجبور کی په دیسی کار باندې چې هغه به تاته نقصان در ورسي خو ته به پیسې راوړي ښه بعض زنانه هغه دي چې ته دلته پیسې وګټې په مشکله زر یاله یې د میاشتې ولېږل چې دا پنځه زره یا دېر زره یا وی زره روپۍ دي دا کېدی دا میاشت خرچه پکې وچلوئ ډېر په مشکل دا زر یاله ته پیدا کړې خو دا پایو هفته کې هغه دېر زره روپۍ ختمې کړي تاته وایي هغه ختمې شوې ښه په څه شي ختمې شوې ختم شوی دی په پالتو غم خادو باندې بازارونو باندې د خاوند مال حفاظت نه کوي نو چته زنانه کومه و ده د خپل ځان د خاوند مال او د خپل ځان خیر ساتي بعض علما ډیر ناشنا خبره کړی ده حافظات للغیب و دې مطلب دا دی چې اوچتې زنانه هغه دي چې د خاوندانو پټې خبرې پټې ساتي دا به کوم دنده نه ده د قرآن تفصیلي تفسیر چې سړی کوي کنه ناشنا رازونه په دې کې پراته دي په دې ځای کې یوازې د علماو ډېرې اوږدې خبرې دي چې سړی هغه تفسیرونه هغه خبرې رانقل کوي فایده منې خو وخت لږ دی موږ سره د خاوندانو پټې خبرې پټې ساته نو ایدا سشوا او چې ته مسلمانه او چې ته مؤمنه په دې کې د نړۍ خبرې راځي یو خاون خزي ته دا وي چې پلانې یو خبره د کوم خو چاته و نه نو خزه به دا خبره چاته نه کوي دوی ما د دوی په منځ کې چې کوم روابط تي خاص هغه به چاته نه بیانې بلکې د دې سړي د پاره سخ و عيد راغله او خزي د پاره چې د شپې سو کې سحری خلکو ته بیانې دا د ډیر بغیرت انسان صفت ته والعياذ بالله لا يتمنى سات چې د دې شپې د خسر کورواله کې سحر وي ماده د چل کو دا غي سره او خزه د نور او خزه په مخ کې لګوي زما خاون دا چل کو شوی دي کې سن نقصان دي
زه ته بیانوم یو نقصانات پکړي ته یو ته بیانو ده کافی دي. چې کله دې دی ناری نه په مجلس کې صفاتونه شروع کړو د خپل ځان چې ما خزي ته دي سی وي او ما خزي ته دا وي او ما خزي ماته دا وي اخر سره دا چلو کو دا چلو دا سړی د دوی ذهن ته بوت خپل خزي ته اوس به دوی کوشش کوي چې موږ دې خزي سره په طریقه رابطه جوړ کړو ورسېږي په دې کې خا خزل یې دا وي زما خاون دا چلو کو دا چلو کو دا چلو کو اوس د دې زنانو ذهن لاړو د دې زنانه خاوند مې چې کومې بګې داسې کمزوري ایمانونه والی هغوی به اوس څه کوي کوشش به کوي چې له دې سړي سره رابطه جوړه کړي نقصان راښکاره شو. نو د پټو خبرو یو مطلب دا دی چې زنانه دا به د خاوند پټې خبرې هغه به نه بیانوي. په یو حدیث کې دا راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي اوچته زنانه هغه ده او زما په دې باندې بیان وشتي په یوټیوب او انټرنیټ او میموری کارډو کې دي کې ملاویږي د ځان صفات په کې ما تفصیلی صفات بیان کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کوي وی اوچته زنانه هغه ده چې ته ورته سو هغه مني د اوچته زنانه دویمه چې ورته وګوري نو خوشحالیږي با چې وګوري ورته څه ته کور ته ورننوتی چابي دې تا وکړه چې ورته په ښځې دې نظر پرېوتو زړه دې باغ باغ شو خوشحاله شو چې رالم دې کور ته هغې ځان دومره سنبال کړی دې خاوند او بس داسې چې ته وینې یو چې ما ته چا وي چې ته راځې کور ته بس بیا اکثر په دې ټلیفون باندې هسې ټلۍ راوي لانه وي چې راشي بیا وځي د کور نه چې را نه وځه په بد حل په ګنده کپړو کې او په دې باندې ماشوم میچازي کړي دي او په دې باندې انګولې وړېدلې دي او دلته دي سوال ته دي سوال ته اصله تور شو مزه. نو ښځو له پکار ده چې د خاوندانو دا حق ده کوي دا ګوره د خاوند حق دی په چا باندې په ښځه باندې چې دا به ځان سنبالي هغه ته بل ده چې نن سبا د موبایلو د فتنې راوتي دي نو زما ټولو دې خویندو ته او میندو ته دوی ته خصوصا دا نصیحت چې دا موبایل دا فتنې راوتلي دا شیطان هر ځای ته رسېدلی نو خصوصا هغه کسان چې له الله نه نهیریږي هغوی پکې هر قسمه شی ګوري په دې کې هغه زنانه ګوري چې هغه د انډیا ډمانې دي او د انګریزانو هغوی قسمه قسم جامې ورسا اچولي نو دا خاون وګوري ښځې دیسي چې کور ته ننوځي او دا غریب ساته مسلمانې په دې قسو مسو نه پوهېږي د دې د زړه څه شي هغه تور شي. نو ښځې له پکار چې ځان ښه ساتي خاوند د راتلو دپاره او خاوند دپاره او په دې بله الله اجر ورکوي دې باره کې ډېر روایت راغلي او دقې شان د ښځې هم دا حق دی په چا باندې په خاوند چې دی به ځان سنبالوي دا بعض چې ورسره موږ میلو شو د جامو دومره خولي کړي چې ککري شوي داسې په دې حال کې چې د ښځې پوزې کور ته ورشي بهر بدل موږ د نویو سړی مزدوري نه راغلی مزدوري جدا مسله ده موږ عام ما لیدلی یې که نه هسې خبره نه کوم بل چې دی ورننوځي د ده خولې نه د څښا بینونه د سیګرټو نسوارو پان ګوټکا د شینه مینه او په بد حل ویښته په بد حل بریټ نه خزم دا خوښوي ته خوښې ښځې هم خوښې موږ ټول موږ نارینه موږ ټول دا خوښو که نه خوښو په خزنانه کې دا صفت موږ ټول خوښو دقې شان زنانه هم په سړو کې دا صفت خوښي هغه هم دا غواړي چې زما دا خاوند سي دې صفا سوتري دې ښکلی ښکاري دا بعض به داسي چې نارینه ورسره نه شي کېناستی زه کله ناکله داسې کسه وینم که نه لکه ملاقات مې ورسره وشي چې هغوی دومره په بد حالي چې زه ورسره هغه یو څو منټه په ډېر مشکله تیر کړو لکه بین به تیر راځي په بد حال بیا وروسته سوچ وکړم چې روان شم ته واپس شي لکه د دې سره به ښځه څه کوي چې نارینه ورسره ګزاره نشي کولی او دا خو سرسري تعلقات دي زما د ده خو هغه زنانه به د سره څه کوي چې د هغې د سره جور تعلقات دي. نو په دې کې دا خبره دننه راغله واللاتي تخافون نشوزهن او هغه زنانه چې یریږئ تاسو د بد اخلاقۍ د هغوی نه د دویم قسم زنانه دي
وی کل چی یری گئی تاسو دا دی خزو دا سنه دا بد اخلاقی ناغ زنانی چی یری گئی تاسو دا بد اخلاقی دا ہوئی تخافون خوفی ذکر کو ذکر چی خزا یو دیسی انسان دے چی تبا پی امیشا او ہمیشہ بتی یری گئی دیسی نی تبا چی تسا فساد ونکی عام خواندان پا دے مسئلہ کی یہ رساتی ذکر دا خوف تا تکی راو یہ را دیسن زمان خز چرتا زمان غمال تبا نکی زمان خز چرتا زمان پا کور کی جنگ جگڑی پیدا نکی زمان خز چرتا دا پلانی لحاظ و دیسن چی ون ساتی دا غبی عدبیو کی زمان خز دیسن چرتا بل سکارو کی نو دیر یہ ری دی پجلا کی نا اللہ وی آغا خزا چی تاسو یری گئی دا غوی دا بد اخلاقینا دا غوی اوم علاج شتی دا علاج ما تفصیلی ذکر کردو پا کم صورت کی پا سور بقرہ کی دلتا بے تفصیل بیا غشان نکو فائضون نو نسیاتو کئی اغوی تا طلاق لدو مزر مرد چی ایک دمو تا طلاق طلاق ہے وی بیا گرزی و سلار پیدا کو چی تا خبر بیا جوڑکو نا اللہ ایدو مذر طلاق لمر ازا یو خز دا بد اخلاق دا ستا خبر نمانی ستا احترام نکی ستا دا مالی پازت نکی تی چی کرت رو گولی کرت لنرازی اللہ ایدو فائضو هن نسیحت متوک اولا نی مرحل نسیحتوک دا بلچا پخلو تا نسیحتوک تو تا نسیحتوک خب دیم و نشوا وحجرون فی المضاجع او جدا شید اغوین بزید سملاستو کی کور نموزا زید سملاستو کی جداش حدیث درنی خزی تا احساس کی جو خز سپک خزی اگر تا پورا دا کور نموزی ماغا اگر خپل چلو نبا کئی خوچی درنی خزی مؤمنی اوینی جنما خاون خپا شویده طلعی کرن جدا شویده اب روا پش خب بیام روا پس نشوا وضربون او وحیغوی دا سویم دا غشو دا دریم طریقه شو خدا با دیسی وحالی چی دا انسان با بدرنگا کئی نا او اڈو کیا با نماتی سا زخم بولا نجوڑی و دین دا معلوم شو چی دا عدب وحال باغی چی زخم نجوڑی رد شو پا آغا قاریانو بانی او پا آغا استازانو بانی چی اغوی پا معشوم کی یا پا معشوم کی تغمیم درولی او زخمو نجوڑی دا اغوی پا جسم کی باغمانی رد شو که اغیر دا سکول استاز دے او که اغیر دا مدرسی استاز دے ما شون تربیت طریقہ دانا ایتی دا زناورو پشانوائی کچپ تک کرنا کردی دیسی او یرولو دا پارا بے سید خو افراد و تفرید انساتا باز کسا ہوئی چی وحل بلکل نشتی نا پا دیسا دلیل لے چی وحل شتی پا شریعت کی دا ماشومانان دی وی چی لسو کالو تا ورسی موز نکی سکا وی وحا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حسن و حسین رضا نماز روانو ماشومانانو اگو یو کجور رو آغست نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیس سنر آغستو که دیش دی صدقی بابان صدقا دا بکور والا بانی منن نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا اگر دا لاس دیسی بودی دوگو تو بخن پرید و غزاری کن ماشوم وحل دا دب دا پارا خواہ وحل چیم سی و حدودو کی و بعض زنانا غریبانانی دیسی خواندان پر اولی دلی وی خواندان اسی خبریم دا بعض زنانو دا واقعاتو نا بیان کردی دی منگت تا اس طرح بیان کردی رسول بقرہ کی چی گوتی تی پری کردی خواند تی گوتی پری کردی پوزے پری کردی نشنا واقعات بتواوری خادل تیو اغاو پا دی خز پسی ور بے ٹالکو دا کمری او غریب بے چی سب دیسل کیلو قشان بے ہوالا نسوک دا گواخ نا غریب پا خپل گواخ کولیش دا کم زی انسانیت شو دیسی تا غیرزن غیرتی کرده دی پا کور کی دن نا خزت دوم روی کلا کلا سرائی گزارو کسی دیسی گزار چی آغا زخم نجوڑی نو درن خز پا دی پوچھو اتا پا دوم رو والو بانی چھو اس پسی دا کمری ور ٹالکی ہوئی نو پا دوم رو والو چی عدد کیا بیتا نیری گیم نا آئی دا پتر چی دولتی دو گزار برای کیا خبر و بیسی شی
اب ختم شي نو پس کولونو کی پا مدرسو کی پا کور کی چی چالم ادب ورکی نو داغی طریقه سدا داغی طریقه داغا دا خاکا پا دیمونشو فاینا طعنکم نک خبر اومن الاستاسو وحلو سر خبر اومن الا فلا تبغو علیهن سبیل نو ملتوی پا دوی باندی لارد تلاقو نو بس تینا چی خبر اومن الا نبی اللہ وی تلاقو تذکر بکی سلک ادین دا واضح شو چی اللہ تلاق نخو خی اگر که جایج دی خو اللہ نخو خی دیجی کیوی کنا بس تی بیا غلیشن یا مطلب دی چی ملتوی لارد ملامت یا نوری ما ملامت کوا نا یونی مسرح انسان سم پیتی کی لکو زمان غلطی وشوا او تا زمان پکڑا ما بس بیچی گروه تا چی غلطی کرده نو ما تا تسووی خو ما ہوئی گئی زمان روری ما ما پکڑی بس وقت بعد دی سب خبر بروانی خطا تا سو مغد غلطی کرده وزا خو ما ہوئی جتا زمان روری ما ما پکڑی بیاو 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 سڑا ہوئی چی لکه نبری ما پکولی وجلی بدی وی زمان دی مرکڑی وی خوستا دی خبرو دا پا مخواست دی سر گرد شو چوغی عقیسی تی جوڑا کی کن نو خزین غلطی و شوا تا والا پو شوا وی بیا نکو ما اللہ وی بستی نوری مملا متکو پا ما چی تا اسر کینی او بس دا خبرو تا شروع تا دیسی ویو تا دیسی ویو دا خبرستا خواب دا خنو بس چی شوی دی اغا شوی دی ان اللہ کان علی کبیر بے شک اللہ دیر اچھتے دیر لوئی دے اسی اللہ دا خبری نکی نو اسی خپل صفات نروڑی پا یوزی کی دیزی کی در پا دیر اوڑو تا تو ہوئی ایسڑی دی خزی سرگو رہے ظلم زیادتے ہو نکی تنگوی اسی ما اسی چرتا ہو نوی گو رہے تا خوزان زور اور گنی پا دی خزبانی چستا پا مٹو کی زور دے یاد ساتا رب العالمین دیر لوئی دے و دیر اوچت ابا جلا ٹنکی نو غلب اسے جواب بورک سیده خز خوطان تا پوس نیشی کول دا خزی پلار غریب خود چی رایشی ناغا تا کور تا دن نپریری رونا کوی رایشی دا غوی سر تا بدمانشی که یرائی پا دی چی خور برا تا واپس که نو پا کور که اگری بانا غلی شی بیا روان شی رب العالمین چی دا قیمت بورو تا پوسو که چی ولی تا بس بدمانشی که و تا بس جواب بورک دیزی که سبحان اللہ زکی دالت رو ان اللہ کان علیاً کبیرا خب دیمانی مکاروانا شو وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِيمَا او کیری گئی تاسو دا مخالفت نبا میزد دی دعانو کی فَبْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ آلِ نو مقرر کئی یو فیسلک ان کے دا طرف اخلوانو دا سڑینا وَحَكَمًا مِّنْ اَهْلِيَا او یو فیسلک ان کے دا خپلوانو دا خزینا ای یورید اصلاحا کچر غواری دا دوانا دا جوڑ جاڑ کچر تا غواری یا کچر تا اراد لری دا دوانا دا جوڑ جاڑی یوفق اللہ بینهما نیو زیوال برا ولی اللہ بمیز دا دی دوانو کی ان اللہ کان علیما خبیرا یقیناً اللہ دیر پوہ خبردار دے دسوی ملاد شو سلور ملاد شو نکی گا اللہ بھی مشہران دیکھی دوینام او داوینام خود دلتا با کیا ہم خبر ہے ای یورید اصلاحا یعنی کم خلق چی کینیم دا اگوی ارادہ بسی اگوی بم اصلاحی دا خزی خون ارادہ بم دائی کچر تا دوی دا غیر ادوا نبیم اللہ توفیق ورکی دا باز زمان پا معاشرہ کی خوبا دی کوشش کی ریچی دا کور بسنگا سنگ بورانی پا دی سخ خوش آلیگی چی چر تا دا سزین خبر راشی چی پلانی دا خپلی خزی سر وران شویده پا دی سخ خوش آلیگی حالاکہ اگر حدیث ماتا اس تا بیانی کردیم دا بڑی رو درسونو کی چی ابلیس چی کل دا کشران شیطانان ولیگی کارونو دا پار
نو به چې کله ورسته راشي په اخره کې هر یو نه تپوس کوي تاسو کړي دا یو وایي ما دا کړي دا مې وکړو دا مې وکړو او پلانې مې دي سکو چې مونځې پرېښو پلانې مې دي سکو چې ګناه یې وکړه دا او دا یو پکې ووایي خطه ومه په هغه دواړو پورې اخر مې د یو بل نه جدا کړو. ابلیس وټه په یو راځه تا کار وکړو. ولې تا کار وکړو؟ تا یو د کور بنیاد وران کړو، تا بچی یتیمانان کړو، بچی دې وران کړو، تا د مور پلار زړونه چې دی خپه کړو، تا د یو دو انسانانو د یو بل سره محبت ختم کړو، تا دو انسانان په یو بل باندې بدګمانه کړو، تا دو انسانانو په منځ کې د منافقت او د چغل خوري او د دې قسمه خبرو گنجائش پیدا کړو. ځکه وټه پو د ډېر غټ ګونا د کورونه تباه کول نو که جوړ جاړې نشي راوستې نو څه غلې کېنه دغه یعنی دام یو بده خبره ده. ښه صفت خو نه دی چې تا کې دومره طاقت هم نشتی چې ته د خلکو په منځ کې سر اولی صلح او جوړ جاړې راولې، خو زه صحیح دی نشتی ده پکې تا طاقت، خو بیا غلې کېنه کنه. نه چې ته کوشش کې یو سړی را ګرمې، هغه حدیث ما ته استاد راولې او په دې باندې زما یو تفصیلي بیان وشتی، من خبب امرأة رجل، چې چا په یو سړي باندې د هغه ښځه ورانه کړه د هغوی دپاره وعید د جهنم. څنګه ښځه ورانی په یو سړي باندې؟ لکه یوه ښځه راله ستا د ښځې سره کېناست، ستا خاون نه کوي تاله دا، نو کم سے کم دا خو پکار وي، تاله خو جامع اغستې کنه، مړی دومره ظلم هم نه و پکار، دومره هم نه دا اوس دا ښځه ورانی په څه باندې؟ په دې سړي باندې. اوس پورې صبر کوو، اوس به صبر ختم شي. یا دغه شان سړی لګیا دی، ها سړی په سړي باندې کور ورانولی شي، سړي سره کې مړه داسې ښځه شو، دا ښځه دې ته وي زمونږ هغه وینې راشي ته زمونږ څومره عزت کوي، زمونږ څومره احترام کوي، داس په دې کوشش کوي چې دا ښځه پرېږدي. ما دې کې دا فائده تاسو ته بیان کړې مو، بیا دې ته هم بیانوم، دا ناشنا فائده ده. په دې کې پلار او ورونه هم راتلی شي او هغه دې شي، تا خپله لور راوسته خپل کور ته، خپله خور دې راوسته کور ته د یو څو شپو دپاره، لکه څنګه چې عام زموږ ځای کې رواج. نو بیا دې ورته وایي ستا هغه خاون هغه سپی، ستا هغه خاون هغه خنزیر، ستا هغه خاون هغه بدتمیزه، ستا هغه خاون هغه دیسی هغه دیسی هغه دیسی. ته په دې حدیث کې دننه یې، ستا دپاره هم دغه وعید دی. ولې مقام دې د هغې په زړه کې کم کړو؟ اب کور ته لاړه شي ژوند به تېرې، خو زړه کې یو ټک پروت دی چې زما خاون بدتمیزه دی. چې بدتمیزه دی نو مینه څه شوه؟ کمه شوه. چې بدتمیزه دی نو قدر او احترام کم شو. خور دې راوسته تا دې ها یریږې تې دسې ورته ووایه، دسې ورته ووایه دغه دغه زوی دغه دغه زوی عام خبرې دا چلی دې ته چې د سوچ ساتلی چې ته کور ورانې څه مشکل شتي دا ستا د وښي د طرف نه یا ستا د زوم د طرف نه، نو ته خپلې لور ته خپلې خور ته دا ووایه، وای خور او لور ستا دې خبرو کې کار رښتي، هغه ستا خاوند دی، ته به قدر احترام کې، زه به د هغه سره ځان نه کښېنه، موږ به خپله خبره وکړو. دا طریقه ده، موږ به کښېنو، موږ به خپله خبره حل کړو. خو دا خبره د چا ده؟ د سړو ده. ته به کې ګوتې مووه صحیح، زه خبر شوم چې تا سره ظلم کړی، زه خبر شوم تا سره زیاتې کړی، دا به زه د هغه سره کښېنم، زه به دې پخپله ته پوه شوږم، خو ستا ګورې خاون دی، خیر دی، خاون نه کله نه کله زیاتې کېږي، ته به صبر کې. دې ته دې څه ووایه، دې ته دې څه ښکاره کړه چې نه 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 خیر دی، ته صبر کوه، هلته د هغه سړي سره ښه سختې خبرې وکړه، کښېنو هغه روړ د سویم پیر دې ستا دا خبر ما ته رسی، ولې ته زموږ د خور ته په دې نظر ګورې؟ سی چل دی آخر ته سی را ده، ولې زما دا لور؟ خو هلته ښځې ته جنۍ ته دا
دا مخکار کو چې دیسی دیسی کوما بل دیسی وشی دا دیسر دا جنیز لوری شی چی زمان رون تکڑ دی وزبا هر سک کوما تا پوس ورس سوک کئی زمان رون بکی نا تا غیب دی مادت کوا دا اکثر زجی را کمی خبری کم دیر احمی دو گره مانا بکی دا خبر اگدشی درسون زمان دیر لیرشی دو اسم پا صورت النساء کی لگی خوزیم چیز دی خپل معاشری تا هر آ خبر او خیم چلاو دو زورت تی عام زم کو معاشری کی دا مسئلہ دا چکل رون کینی دا خور سر نو اغیت داوی زم مڑی وی اغیت او گورا و کارت او گورا دیسی دیسی بیدلکو نو خور سشی زلور شی داده شی چیز هر سکوا الکانش داوی بتا پوس کئی نا تا غیت دق ظاہره که بس چی گورا خاون پسی خبری دا طریقه سین نه د خاون بی ادبی او دغه احترام نه کول در اسلام طریقه نه ها ته پوس به من گوکو ته دې خبر نه غلیش لارشه خسختی و سره وک ک ظلمی کړي خته پوس تو ک خپ نرا خود جنی کور مور نه ودی سی چې ته دغه په نظر کې د مقام سکه هغه سپکی دې سم کوا د جن د خواخ سخر مقام بوتم نه سپکی ستاغه سخر اگه دیسی ستاق خواقی اگه دیسی ستاق سخت نه مکو دا اگه پا کور که جون تیره یلتا اگه جون دی تنگ کو اگه تا دی اگه سپینگیر بدخ کاره کو اگه تا دی اگه مشر خز بدخ کاره دی جون اس مخی نه تیری دیسی کی کنه کی که زمان دا خبری دیسی دا حقیقت خلاپی نو ما تروه تا چی کم سوی دا ممکنی ما چی کم خبرو کنه ندام مالی دلی ری چی دا پختنو پا معاشره که دا عام خبره دا نوی دی قسم خبرو نا اللہ دی منگ ساتی وعبداللہ وستعام انسانانو حقوق ببینی گی پا منافقانو بانی برد کی گی پا دیر روانو ایتونو کی وعبد الله بندگی و کید الله دخزی و دخاون دو حقوق و مسئله روانه و بندگی و کید الله دیدی سمت لر دی سوی تات سبحان الله انسان و دیر جور بگوره لیه خزی و دخاون بدی حقوق که خود الله حق سے تیر نگه طول نماخ کرده ناشنا خبری دا اللہ سمجھ یہ خبر ہے کہ جوار ورشو بیار لگا ذہن بل طرف تراوالے وی سیدہ دا کور مسئلیش تی خود دا کور دا مسئلو دا لاسا موز ستا پرید ندی دا ناشنا فائدہ دلتا دا دا کور دا مسئلو دا لاسا عبادت پرید ندی دیرو کسانو گرے دا دی مسئلو دا لاسا ہر سا پرید خود دی دی چی مازیگر کور ترائش و پا دی جنگ جگڑو کی ون خلی او دا شپی نها بجیش سو منزون دی پاتی شو دری ما زگر ما خام ما سوتن اگر بدی پالوانی که بدی چوکی اللہ وی سیده کور که مشاکل شتی کور که مسئلی شتی حال تا منز پرینه دی عبادت پرینه دی وعبداللہ او بندگی که ویداللہ ولا تشریکو بی شیعہ او شریکان مجوڑوی دا غسر سشے دا اللہ نما سوا چی عرص دی دا توحید مسئلہ منگا بار بار پا درسونو کی بیانہ کردی دا والحمدللہ زمنگا دو غٹی موضوع گانی دی او چی چا زمان سر لگی منا کدی چارا سر نلگی ہم دی دو غٹو موضوع گانو دلاس اہم خبر او غبت الحمدللہ زمانگا بہر درس کیا ہو رہی دا اللہ بندگی یک یوازی دا درگاونا دا دربارونا دا پیری موریدی دا گٹوانی دا تاویزونا دا باباگان دا قسم قسی نچلی اللہ و بندگی کی نو باز دا دی دلہ سخپا دی دوی ما ہم مسئلہ الحمدللہ زمان باہر درس کی بینو لکی چی تابداری دا چا رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبادت بکی دا اللہ پا طریقہ دا رسول اللہ نو باز دا دی دلہ سخپا دی نو اللہ جیسے کی دا غدوانا خوش ہے لکی دا غاہمی مسئلی دی چیستا با بیان کی توحید نہیں اس تا با بیان کی تابداری مسئلی تا کیس ہے اور تب بیانی اس ہے وعبداللہ بندگیو کی دا اللہ ولا تشرکو بی شیعہ دا غزر با شرکان نجوڑے وبالوالدین احسانا
او د مور او پلار سره خی غړ کوي. مسله خو د خزي او د خاوند خو الله وی چې دغه د نیر نشي څوک مور او پلار. دا هو مسله افراد او تفرید په منځ کې اوسېږي. مور زیاته وکړو د خزي سره مور ته ووایه مورو خپه نه شي سره د قدر او احترام خو دا خبره دي سره سیده ده. خزي زیاته وکړو ګوره وایه سیده خو دا خبره چې ته کومه کوې او د کوم کار چې دې کړی دا صحیح نه دی. پلار زیاته کوي ورته ووایه پلاره قدر او احترام سره ته مشر یې ته ښه پوهېږي خو دا مسله د شریعت موافق نه ده. دې که استاده خبره کمزوري ده. رور زیاته کوي د ښځې سره ورته ووایه وروره په خطای ستا هېڅ حق نه رسي چې په دې کې ته خبرې کړي. خور زیاته کوي ستا د ښځې سره خور ته مووایه وایه خبره دې غلطه ده. ښځه زیاته کوي هغې ته ووایه وایه خبره دې څه ده غلطه. مونږ کې دا مشکل دی چې یو طرف راټینګو دې بازو مور پلار دومره مضبوط راټینګ کړي دي چې ښځه ورته د خپې هغه پیزار هم نه ښکاري. بس صرف څه دي مور پلار بس لکه ستا دې ښځې سره ظلم کی صحیح ده کیږي خو لکه مور پلار ستا دې ښځې سره ظلم کی او کیږي خو زموږ خویندې ستا د ښځې سره ظلم زیاته کی او جی لالا خفه کی یا مشر ورور یاد کی نه دی به د مشر ورور دپاره او د پلار دپاره او د ښځې دپاره د عفون د مور دپاره او د خویندو د خوشحالولو دپاره ظلم کوي په چا په ښځه باندې. دا د کمزي سړیتوب دی. نو که دا نصیحت ورته وکړو چې د ښځې هم حق شتي یو دی به صرف څوک پیژني ښځه پیژني چې ورننوځي چې دی ورننوځي کور ته او ښځه به ځان راواچي په جړه کې دغه ټیم له ښځو غوډې غټ مه کوي کنه دغه ټیم له هغې کمرې ته ننوځي دې ورځې سي چلله بس هغه ټوس ټوس جاړي سي چلله خبره وکړه بس تا خور خو ده ته پوښتنی چې خور څه او دې بهر ته اوسي راشه پلانې وهل تر زول او کنسل او بیزتی او هر څه کور ته تر کوم ځای انصاف کې په کار دی ته دې خور ته پوری خزي ته پوښ کړه چې څه ته ته ویلې څه مسله ده څه مشکل لې بیا دې خور راوسته مخامخ راشه ته څه خبره کړې کم یو چې په غلطه راغه ته دې ویلو ته په غلطه نشرب خزي وي ته ومنله د شپې چې د اسمبلی خطرناک وخت کمی وي دا چې پکې غوږونه ډکوي دا د شپې دا وخت دی به اسمبلی هغه ورته وایي جوډیسي وایي جوډیسي نه جو ستا پلار دی خیر دی خو لکه دا خبره دسې وکړه نه ستا پلار دی زما پلار دی خو لکه دا خبره دسې به ته په منځ منځ کې وایي ستا مور دی زموږ هم مور دی خو لکه دا کار دی د سهاره پورې را ډک کړي د زړه سمره پړسېدلی چې یا لکله به دا رڼا لګي او زه کړس واورم چې هغه مور مې را پاسېدلي زه وزم اوس بهر ته چې دې کړس ووري بارغ بوډۍ روتي به دی روځي کنځلې او بدې ردې او ټول کور په سر روانې هغه مشران به بېعزته کړي. نو دې ته خو ته لږ وګوره د الله بنده ته پوس وکړه چې ای ښځې یوازې ستا خبره خو نه ده هغوی به هم څه خبره وي که نه زه به د هغوی هغه هم واورم ته د هغوی هغه هم واوره کوم چې انصاف هغې ته انصاف ووایه. وبذي القربى ودخ بلوان سرخ كوي واليتامى وديتمانا نسرا والمساكين ودمسكنا نسرا والجار ذي القربى ودك وندي سرخ بلواني والجار الجنوب اواغ وندي سرخ لري وصاحب بالجنب او ملګری او ملګری دا ډخ سره ویا گاونډي چې خپلوانو کې دی بل گاونډي کم یو دی چې هغه لري دی خپلوانو کې نه دی ځکه دا مسله ساتي چې گاونډي په درې قسمه یو هغه گاونډي دی چې هغه درې حقونه دي د اسلام د خپلولۍ د گاونډي توب درې حقې دي دا ټول هغه اوچت گاونډي دی. دویم قسم گاونډي هغه دی چې هغه دوه حقونه دي اسلام او د گاونډي تو خپل نه دی. دریم هغه دی چې هغه یو حق ته د گاونډي توب نور نه دی اسلام حق شته نو د خپل ولې کافر دی. سبحان الله
کافر چی دی گاونڈی شی کنه نو هم به خیال ساتی. رسول سلام با او صحابه کرام نے ثابت تھی جکر نہ کرے کور کے بس پخلے سے شو شو وہ بے لے گل سو یہودے بو پاگ علاقے کی زو اگلے بے بولے کہ پلانی کرے ہوئے سے او حدیث کی درجہ زمان الحمدللہ پدی من بیان دے دے گاونڈی حقوق او اور تفصیلی حدیث کی درجہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی جبریل رات لگیا دے و لگیا دے چی دے گاونڈی سر بخک ہوئی گاونڈی سر بخک ہوئی وی ما وی چی کس دے برات دام ہوئی چی دے گاونڈی تا و پا میراس کی میسے ملائی وی گی تکی چی تم را تاکید پا مخ ہوئی گاونڈی سر خواہ گاونڈی سر خواہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی واللہ لا یؤمن پا اللہ میری قسمی چی مؤمن ندے پورا صحابہ کرام یا رسول اللہ سوک تھی دری پیری رسول صلی اللہ علیہ وسلم واللہ وکدہ کامل مؤمنی ویا رسول اللہ سوکتے ویا غی انسان چی دا غد جبینا دا غد لاسونونا دا غد شرنا دا غد گوانڈی محفوظ نہیں پہ حفاظت کتنے دے گوانڈی دے دومر شور شغرب کی جاغ غریبی پوزی درہ وستے دے دے جنگ جگڑی دے دے کنزلی دے دے بدی ردی دے دے پکور کی سندری دے دے پکور کی نور خبری ٹھولی بکی دن نرائے دا یونیم گاونڈی بس بانے گوری سے گوری بانے ساری چی روز یو گوری لاری تا چر تا معمولی سے شیدے خوار آگلے بتا تا با ٹک ٹک ورو ٹک تا چیوزی ہاں تا بولی او سنگا با جگڑا جوڑا شو دا گاونڈی عذاب دے سم زکر دا خبری ساتے ہوئی چی کمزی کی کور کمزی کی زان لزے برابرے دا گاونڈیانو بتا پوس کے گور حق دا شوفی معلوم ہے کہتا اس تا چی او زیت گاونڈی دا حق دا چی تا بدا توی چی گور از پلانے زی آگا خرسو مت تسوی آخلی کن آخلی دا حق اللہ گاونڈی لور کڑے گاونڈی دیر مضبوط رشتہ دا خپل گاونڈی سرا تو دیزی که اللہ گاونڈیانی آت کرو و صاحب بالجمع و ملگر دا علخ دا سوکتے ملگر دا علخ ملگر دا علخ دا خزا دا او ملگرے دا علخ پا سپر کی ملگرے دا ٹول پا کی دن نرادو ملگرے دا علخ خزا چی آگا استا پا علخ دا تتا او دا شا ملگرے دا علخ ناگا سوکتے سپر کی ملگرے خا ملگرے دا علخ تا سر چی پا کمرے کی کمانڈی والو سی کی دام دے دا دم پتا بانے حق تے یا ملگرے دا علخ اگاڑی کی جتا روانوی اپلانے دے سر ناس ہو اگر کلک سات دا پارا ناس ہو یا ملگرے دا علخ تا سر چی بدرس کی خواہ کی کم کس ناس تے دا دم پتا حق تے کتابی پکار دے قلمی پکار دے ستڑے شوے دے مسئلو تا ندہ معلوم کم جی تا ورسی دے دا تا پوس کے دا دا حق تا اور چی ادشی نو حقی سرے را پاسے بے دانی تو دا بالغ کی دے چی دا ملکر دا علق تا پری چی ادھا پروی تے حق دیزی که داری چی دی برا پاسه پاس رو را تا درس را غلی و دکی دولا خودی را غلی طول پا دی که دن نرالی الغرز یعنی سخواکی چی که مسلمان دی دا پتا منی حق دی نبایی که خزا گاونڈی دا سپر ملگره دا گاڑی ملگره دا درس ملگره دا سکول ملگره دا مدرسی ملگره دا نوستی ملگره دا طول پا که دن پا کار که ملگره طول پا کی دن نرالو سمر خیست دین دے کم خبر پرے خود دی رہی ہو امن در پرے خود دی ہر خبر بین کڑی دا وابنی سبیل او دا مسافر سر وما ملکت ایمانکم اواغ چی مالکان دی خیلا سنستاسو داوی غلامانو سرمم خکوی ان اللہ لا يحب من كان مختالا فخورا یقینا اللہ من نکی داغ چاسرا چی تکبر کونکے فخر کونکے مختالا فخورا اللہ متکبر نخوا خی
چې خپل ځان د نورو نه سګنی د نورو نه اوچت ګنی. دا سړی د الله په نسبت سپک دی، د الله په نسبت. نو الله دې کې مختال ذکر کړی دی او بل څه دی فخورا. بعض علماء فرق بیان کړی، وی مختال هغه دی چې دی د خلکو حقوق نه مني، یعنی دا نه مني چې د چا په ما باندې څه حق شته. وی دا مختال له بعض علما داسې فرق ذکر کړي، او بعض وی چې مختال هغه دی چې دی خپل ځان ته ډیر اوچت ښکاري په دې مخلوقاتو باندې، نو بیا متکبر دی، بیانیم او هغه شان چل چلنیم دی. او بعض وی چې الذي يظهر اثر الكبر في قوله، چې د ده په وینا کې تکبر ښکاري، بعض وی چې په حرکاتو کې ښکاري. او الغرض خبرې ټول یو بل ته څه دي، نږدې دي. ځان ساته د دې نه، ځان ساته د دې نه، ځکه ما تاسو ته واقعي ذکر کړی زما په دې باندې یو بیان وشتي، ما الحمدلله عجزي کول. نو په سلفو کې، د سلفو په دور کې او ذکرې دي دوله امویه په وخت کې، او یو کس لښکر مشر و، نو د لښکر مشر داسې له سینې راویستي او روانو، نو هغې باندې ورته نصیحت وشو چې دا طریقه د الله نه ده خوښه. دې ځای کې صحیح ده، رسول سلم دا خبره بیان کړې ده، کله چې ابو دجانه رضی الله عنه رسول سلم نه هغه توره واغسته، رسول سلم توره راویسته، وی من یأخذه بحقه، دا توره به څوک والي، خو د دې حق به ادا کوي. هغوی زموږ په شان نه و دي چې جذباتیان نه، خو موږ یو جذباتیان، ګرم به شي، درس ته به راځي، دوه ورځې بیا نشتي، دوه ورځې به صدقه وکړي بیا ختم، دوه ورځې به مرسته ومنډه بیا ختم. هغوی داسې نه و. صحابه کرام غلي شو چې پیغمبر وایي حق دی او حق د تورې دی، دا به غټ حق. په دې کې ابو دجان پسې یا رسول الله حق څه دی؟ دې وکړه، دا هو خیر توب ته ګوره. وی رسول الله حق څه دی؟ حق دا دی چې د کافرانو کوپړۍ به پرې دومره ال و، او سر ته به یې کپړه اچولې وه، او چې کله ووتو او په دې صفونو کې روان شو، نو داسې دا سینې راویستې او روانو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وی د الله دا طریقه، په دې طریقه باندې تګ د الله نه دی خوښ، خو په دې ځای کې څه دی؟ جایز دی. میدان جهاد کې د دشمنانو په مخ کې خو به ته زنده نه کېږې، ځان دې دغه جوړ کړی دی، عجزي کوم، عجزي په دې ځای کې څوک نه کوي. ښه سینه راوباسه، برید ته وهه، ږیره دې سپینه ده، تور رنګ وله ورکه، چې دشمن دنه یریږي. د بعضو عام اوقاتو کې تورې کړي په دې څوک بیېری، خو په میدان جهاد کې شریعت ته ته وایي ږیره څه که تورولی شي، او برید وایي څه که اوږدولی شي. د عمر بن خطاب رده اوږده برېدونه څوکې اوږده وي، غصه به شو، دا به تاوهل دي شي. نو په دې باندې باغې کافران یې راول، دا بس یو شوړه برید پرې پرېښودي، چې تی تپوسو کې دا څه دي؟ وایي دا چې امیر المؤمنین هم پرېښودي. نو امیر المؤمنین خو په کافران یې راول، ته بې څه کې چې تا هم غټ کړي نه دی، چې اکثر کور ته ورننوځي، نو داسې نه څوکې وله تاو را تاو کړي. یاره وبې کافران، غرض دا چې دا سینه راوباسه په دې ځای کې، هېڅ خبره نه ده. خو عامو ځایونو کې د الله دا تګ دا نه دی خوښ. نو دې کس ته هم دا نصیحت وشو چې داسې مه کوه، هغه وایي زه فلانې څومره لښکرې ما بولي دي، څومره جنګونه ما کړي دي، هغه ورته پېژنم دي، پېژنم دي. ابتدا دې د منۍ څخه قطرې نه شوې ده، هغه ماته معلومه ده. انتهادی دا
چې په قبر کې به پروت یې څخه بینونه به درنه خیږي چینجي به در به کوشي او په بد حل به دغه هم ماته پته او منځ دې ما ته معلوم دی دواړو په دې منځ کې چې په دې دنیا کې ګرځي او په خیټه کې او په کلمو کې او په دغه ځای کې دغه ګندګي پرته ده د ځان سره یې ګرځي هغه هم ماته معلومه ده تا له سینه راویستې ته له تکبر کې نو انسان سره تکبر ده خوند نه کوي الله وایي زما نه دي خوښ دا خلک الذین یبخلون هغه کسان دي چې بخل کوي منافقانو څلور بد صفات الله بیانې ښه دا مختال او فخور څوک دی هغه دا دي نو منافقانو کې به دا صفات تاته میلاوي اولنی څه دی هغه کسان چې بخل کوي ويأمرون الناس بالبخل او امر کوي خلکو ته په بخل سره دا ډېر بدتر دی په خپل هم بخیل دی او نورو ته څه وایي وایي تاسو هم په ځان کې دا صفت راولئ ويكتمون ما آتاهم الله من فضله او پټي هغه څه چې ورکړي دي دوی ته الله د خپلې مهربانۍ نه یو فائدہ به ذکر کما بخل دی ته وی عام تعریف د بخل لاله چې دی او چا نه هغه سم نه کول چې هغه مستحق دا به بخل کې راځي په غیر ته وسو مثالونه لکه یو سړی فقیرانو یتیمانانو مسکینانو له زکات نه ورکوي نو دې څه شو بخیل شو خدویم یو سړی دی علم می کړی دی او پکړی دی شو بخیل شو ځکه چې پکار دی چې دا علم دی خلکو ته خی ښه یو سړی په چا باندې سلام نه اچوي ولې بخیل دی نه نه دا حق دی دا هغه مسلمان دا حق وغیر دی مستحق چې دا هغه ته دیسه خو ویلې کنه چې سلامتی دی پتا باندې وی نه نو څه شو بخیل شو کمزور او معذور خلکو ته نفقه نه ورکول بخیل له یو سړی د نسو وړي غل سنه ورکول بخیل له اصول بقره کې مدلی تفصیل تیر شوی ښا بعض علما یو ناشنا فائده ذکر کوي د بخیل یو بخیلی پاغه پسی بلی کنجوس د فائدې د ساتيخه بخیل له بیا څه دی کنجوس او بل له کلوس په کاف باندې اردو کې دا ټکه اکثر کم مرګري چې اردو باندې په استعمالي کنه اردو کې استعمالي خلوص ته مو خو لیکل کیږي په کاف سره ښه نو دا شو درې اوس درې تشریح واوره دا ناشنا فائده ده یو بخیل دی چې بل لسنه ورکوي بخیل لنډ تعریف څه دی بل چا لسنه ورکوي دویمه درجه کې څوک دی کنجوس که بل څوک څه ورکوي نو دی پرې خفه کیږي چې دا بلې ولې ورکوي دا په دویمه درجه کې دی نو بیا دغه کړوس دی دا بیا ناشنا دی دی چې په خپله څه خوري نو خفه دی چې زه ولې دا خورمه دا خو ما تبهي وکړه دا جامې ولې ما ایسري کړې ولې زه دسې اغوندمه دا خو که زما دا هلي زه تباه شو دسې شتي ګورې او لږ نه دي لږ نه دي هغه پرېږده او د هغه موضوع ختمه ده جدا ده چې په بلې نه لګې خو واضح ده اوس پکې دا قسم ډېر دي چې په ځان یې لګوي نو هم خفه دی نو دی به پکې بدتر شو اولنی کم یو دی عام چاله څه شی نه ورکي دا بخیل دی دا دویم کنجوس څه دی لکه اوس ته خرچه کې نو دې دلته زړه کې دی چې دې لیونی ته وګوره ته ولې دا خرچې ولې دې دا وکړو اوس یې دا نه ده خوښ نو درېم هغه یو دی
چی پزن بانی خرچه که اینو دیم نده خواه چی زوری ده خرچه کو ما و اعتدنا للكافرین عذاب مهینا او تیار کرده منگ ده کافرانو ده پار عذاب سپکون که ده منافقانو بل بد صفت والذین ينفقون اموالهم او کسان چی خرچ که مالون اخبل رئاء الناس دا پار دا خودنی دا خلقو ولا يؤمنون بالله او ایمان نلری پا اللہ بانی ولا باليوم الاخر او نپا ورز دا آخرت بانی دا دا غوی صفات ومن يكن الشيطان له قرينا او غسوك جي شيطان دا غمل گريشي فساء قرينا ندير بده دا غمل گري ديزي كي اشاره دي خبري تا چي دوي كي دا صفات دا صدل اصرا غيري دي شيطان دا غمل گريشي وماذا عليهم او سن نقصان بويب دوي تا لو آمنوا بالله كچري ما نراوله بالله باني واليوم الآخر أو بورز داخرت باني وأنفقوا مما رزقهم الله أو خرج كري ويغمالنا چور كري دي من قدويتا ناشنا خبره دا چه الله دي سووي ودوي دا غمالونا خرچنا كي چه من قدور كري مال در کرده اللہ دی او غیر تاوی دوم را بکی ولگا باز یہ سیده تا یاده کرده مختصر و وڑیسا اگر بکیم تنور کی صرف یو فائده زکر کوم او دین مخی زوبیا پا سورت المنافقون کی اللہ سبحانه وتعالی دا خبر پا آخر کی زکر کرده و انفقو مما رزقناکم او خرچو که دا اگر مال نولگا ویده اللہ پلار کی چی منگ در کرده تاعت من قبل ان ياتي احدكم الموت لدينا مكه شي مرق براش نبي بتاسو سوى لولا اخرتني الى اجل قريب شي يلا لك مبريدنا لك وخرا كينا سلاوي جديد بدي لك وخي غير سكا والوالد فَأَصَّدَّقْنِيَ أَلَّا صَدَقِي بَوَرْكَمَا دیسی نیدی ویلی چی موز باوکم دا ناشنا فائده دا گوره او دیسی نیدی ویلی چی ذکر باوکم او دیسی نیدی ویلی چی یا اللہ پریمی دا حج باوکم یا اللہ پریمی دا مرو یا اللہ وی پریمی دا چی صدقی ورکم خرچو کم استا پلارک علماء وی وی دا دا مرگ نباد دا دی صدقی دیر غٹا فائدہ ولی دا نو زکر ارمان ہم دا دغ عملو کو تاکی دا دغ فائدہ دیر غٹا رکھ کارا شو اس مو خونہ دلی دلی کنا منگ تا خوب ظاہر ہے کہ پا صدقی کی سخ کاری نقصان اخ کاری جی پیسی را نلگی خوالتا اللہ سویلی دیو دا قرز جمع کی گی ماں سران اس منگ تا پتا نیشتی خو دوم را تا پتا دا چی اللہ جمع کی و بیا بیسا برا کی خدا چی مر شده خوالی ده کنه نو چی ویلی ده وی اللہ بیامی واپس که لگی نوری ورکوم ووی خصوصا دامیاش قطع موقع اللہ سبحانه وتعالی موتا لرا کرده چی تجارت پکیو گو ده اللہ سرا لازم نره چی تبا پزرگاو پلکاو روپی و ریالون دا بلگه نا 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 سمر چیستا وسکی گی دوم روکا سمرا چیلی وسکی واللہ لازم چی غریب ہے غریب او ریال دی بجیب کی پروتی دا ریال دی ورکو کنا اللہ دا دی ریال چی سمرا قدر کی تپوی اسے مکو نمک دا زین جوڑ شای جی پیسی با دیری ورکی نا لگی ورک خپل وسم دیری باغا ورکی چی وسی دے تر خپل وسم مطابق ورکی خود دامیاش رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دیر کریم انسانو انس بن مالک عشرن و صحابہ کرام دا روایت نقل خود طول نزیاد کریم با کم وقت که و پا رمضان که و دا سیلی چی کمرائی چی کنه دا پا تیزا رسول سم با دا دینم زیاد کریم و دا دینم هم زیاد تیز و رسول سم دا لاس با کولاو پا روجه که عام اوقاتو که آقا چه تا چه تا نا تکه نده ولی زکی شایر وی ما قال لا قطن
چاگه چاته لا ټکه نه دی ویلی لولا التشهد خو کچر تر تشهد دا ټکه نه وی اشهد ان لا اله نه دا غدا لا بم نعم وی چا چې څه وختلی دی رسول مور کړی چا چې څه ور کړی رسول څه وختلی رسول مور کړی قسم برالو ور بوت کو رسول سم بروچ ها رسول سم ته س یا رسول الله وګی شی رازی رازی کور کې دنه ګور سنشت کور کې دنه سنشت رازی کې به نه ول زو روزم رسول سم بدن نو ورنه د خزو ته به ملم مې راوستو یا رسول الله بسر سترګو کور کې غسنشت نه بی بیانی نه کوٹی نه وانو یا رسول اللہ سنشتی تا خو میل مراوستو مگ با قدرو کو بیا با رسول اللہ سلم بل صحابی بل مرگری تبوی میل مدر لے گا ما چیزا تا سر لڑ شاید با قدرو کی دیت ہوئی آغی انسان چا غنی دا غلاس پر آخ دا عرص بدل اللہ دو چند در کی اللہ سبحانه وتعالی مگل توفیق را کی دا مال دا خرچ کولو وكان الله بهم عليما او دي الله بدوي باندي دير بوا يعني بدي كلام منافقان تزورنا وركرا كدي خلقو دا الله پلار كي خرچه كده و ايمانو نرا ولا وينو سي چل بشه و سن اقسام بدوي تميلاو شه و دا مطلب دي دي إن الله لا يظلم مثقال ذرة يقينا الله ظلم نكيف من دا زاد زري وإن تكو حسنا أو كي دا زرا نيكي يضاعفا ندو چند بكياغا ويؤتي من لدنه أجرا عظيما اور بکی دخبل طرف نلوی اجر اس پا دیزی که اللہ سبحانه وتعالی زیره اور که ترغیب دی انفاق طرف تا چرا کم مالون جیتا سو لگوی دا گوره نزه کی گا اللہ چا سر ظلم نکی مثقال ذر دام نزه کی ذر بز مفسرین داوی لکه روایت کی در غیری دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ مانے چی زرنا مراد دا سور میں گئے دا سور میں گئے نا اوڑی کا بلکل نرے وی دغتی مراد او باز ہوئی چی زرنا دا سور میں گئی دے سر تا ہوئی سور میں گئے اگوازی موڑی کئی گا نا او بید آگا سر دا دی پاندازے کئی نیک عمل کرے اللہ ادا بمتا تا ملاوش باز ہوئی دا نور دا رنا چی کل رائشی نو آلت بیا چی کم ذرات سڑی تخکار کی یا پلاس نرانی وی کی بیدنیم دیکنی دی وی دیت ذرہ وی نو باز وی چی ذرہ دا شرشم و دانی تا وی ہر سی چی دی خوال غرز اللہ وی چی دا اڑکی نا اڑکی عمل مؤمن یریگا مدانی زیر کی او کافر تا بکی یر دا چی کافر آہ بے غم کی گا من دیر سبر سری صاحب کی گی نو نیکیان دیری کوا اللہ بدل اجر دو چند در کئی قیامت بورز با اللہ ببلزی کوئی لگا سورة الانبیاء کی ونضع الموازین القسط لیوم القیامة دا قیامت بورز با اللہ وی منگتلی لگو دا عدل فلا تظلم نفس شیئا دا ایچا سر بزلم نکی وان کان مثقال حبت من خردل اتینا بها وکفا بنا حاسبین اللہ جب آورز مگمان اقبل خصوصی رحم کی فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید بسنگ بی حال ددوی باغ وقت جراب ولو منگ دار امتنا گوا وجئنا بك على هؤلاء شهيدا او راب ولو تال راب دغك زانو قوا كافران ومنافقان دغوي دبار بك داخرت يرى التخويف روت اتشي باغ ورز بس كوي حديث كرازي بو سي بخاري كمشتي سي مسلم كم سي مسلم كمشتي چه عبداللہ بن مسعود رنوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چه ترا قرآن ویزاور ما ایماؤتی چه یا رسول اللہ پتہ نازل شوئے دیو
ستاب مخ کی ویم رسول سم ماتوی زید نور نچا اورم خون راکی وی ما در صورت النساء شروع کچ دیس را ورسیدم وی رسول سم ماتوی چی حسبک بس وی فلتفت الیه فاذا عیناه تذریفان چی ما بروکت رسول سم تنو در سترگو نوخ کی روانی بری گیر را آلی قیامت و ترایت شو آخرت و ترایت شو چه مجرمانو تاسو با دنیا کی خو سید زن با چلون را چلون او که زن با خلاص را خلاص کی یعنی قیامت پورزو پا تاسو بانی گوائی کی بیا بدا اللہ نزن نیشه خلاص ہو لے او دادی گوائی تفصیل مخی تیر شو دے پا سورت البقره کی کرا چیر قبلی مسلم انگو بیانوالا یومید باغورز باندی یود الذین کفرو خوخی باغ کسان چی کفر کردی قیامت بورز وعصور رسول او نافرمانی کردی داد پیغمبر لو تسوا بیم الارد ارمان چی حوارشی ارمان چی حوار کردشی بدوی باندیز مکان دیسا مطلب دے چاوار کڑیشی بدوی من ازمکا چا من دے خورو کی خوریشو دوی بارمان کئی چی منگا خوریشوے نو بازوی چی خوریشوے پا دغزی کی او بازوی چی دوی ارمان دے دای مطلب دے چی منگ دے سر پیدا شوے نوے دے سر وے نو دا اول خورو کیوے مدا چکل دوی دا عذاب وینی ولا یکتمون اللہ حدیثا او نبشی پتا ولی دا اللہ نس خبر ہر سا چی دیا غب خسپا بیانی خوازی ہمیں بیانی حدیثی کے مسئلہ دلتوی چی دوی بخبر سپا کی او پس سورت الانعام کے برایشی چی دوی بوئی چی یا اللہ واللہ ربنا ما کننا مشرکین یا اللہ منگا مشرکان نو دے دروغو کی رشتے ہوئے شک کیے تھا سو دروغی ہوئے دیج کو اللہ کی خبر بنا پٹھائی اللہ تا مالی میں پٹھاؤ دا قیامت مختلف حالات دا جواب عبداللہ بن عباس رنو ماور کرے چی قیامت سو زرکال دا پنزوز زرکال ورزد نو پدی پنزوز زرکال کی قسمہ قسم حالات برازی کلب خبری کئی کلب نکی نو اللہ غا مختلف حالات بین کری دی پا قرآن کی نایی مطلب دانے جب از دقیو حال بی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو لا تقربوا الصلاة من اجدیکی گئی منزتا وانتم سکارا چتاسو نشی حتی تعلمو ما تقولون تردیج پوشی با خبرات جوائی تاسو دیزی کے بلا مسئلہ بیان شو چی شراب مسکری نو منزتا با ننیج دیکھی گئی شان نزول اغدا دے بعض مفسرون لکلی چی دا آیت پا آغا وقت کی نازل شو چی شراب لا حرام نو دا شراب دا حرمت و دا حرام کی دو سو مراتب دی درے اولا کی فائدہ و گناہ دوانا پکی دی دوے مکی مانزل تمنیج دیکھی ادھرے مکی حرام تھی نو داغ دوے مرحلے دلہ شراب ندی حرام نو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عن وی شراب سکلیو بیلال نشیب حالات کی منزلہ نو سورت الكافرون وینو لا اعبدو ما تعبدون کی ہوئے اعبدو ما تعبدون وی دا خبر ہے اکڑا دا بلکل تا خبر شو اللہ سبحانہ وتعالی دا آیت نازل کوئی چی کلم شراب سکلی نو منزل با نزی خدا موز نرے بیا بے کئی ولی دینے رے خبر چیز سے
نشی په حالات کې مونږ نه قبليږي ځکه چې دې نه خبر چې څه خو اسی نشنا مسله مخې ته راله هغه ده الله وایي چې څوک نشو کې منزله به نه ځي نږدې به نه ورځي ولې ځکه چې ده ته پته نه لګي چې دی څه وایي نو دا چې بې نشي و ته پته نه شي چې دی څه وایي روغ رمټ ته خو پته ته نه شي څه نو احکام زده کوي د منځه قرآن دغه آیتونه چې کله تاته پته وي چې ایمان په دې ذکر لګیا ده او دای مطلب دی نو ته به نه پوهېږي بالکل د دې په اوږدوالي به نه پوهېږي چې ایمان قرت ډېر کو تنګېږي به نه په دې خبره به پوهېږي ولا جنوبا او نه چې پلیت یي الا عابري سبیل مگر تیری دنکی دلاری حتی تغتسلو تردی چی غسلو کئی دا جنابت پا حالت کی من منزتا ننیج دیکی او دا جنابت مسائل دا طہارت ما خط تفصیلن بینی کری زما درسونا پا بوزدی کی گی مشکات المصابیح شرح او الحمدللہ ملاوی گی پا حرزی کی ناغا واوری دا جنابت احکام نو د جنابت په حالت کې یو مسله دا شوه یو سړی په جنابت کې جنابت څه ته وایي شریف کوروالی احتلام ورته وشي یا په خپل لاس باندې منی وباسي دا ټول د جنابت په حالت کې دي یو سړی وایي زه د جنابت په حالت کې شوم ښه ده جنابت جنوب ته جنوب ولې وایي د دې مطلب دی لریوالی دی لری شوی دی د څه نه عبادت نه لری شوی دی د څه نه عبادتو نه نه ده باندې قرآن تلاوت منه ده باندې مونځ کول څه دي منه دي ښه جومات ته تللی منه دي جومات ته ننوته څنګه او سیده دسته خبره ده سیده صحابه کرامو نسابیت تی او سندن منگا ذکر کرده الحمدلله حدیثو بدرس که عبدالله ابن عمر و نور صحابه کرام چینا زوانان زوانان با اکثر با جماعت کیو دو او اصحاب صفه با کم زکر پراتو با جماعت کی نو ناغوی تا با احترام کی دو احترام بوشو نبز لابلو غسل بیوکو او کنه جماعت تا برانا نو تو نو بیا به طریقه دا و غسل که نکو په دغه ټیم نو سبه وکو او دس به وکو او دس سره غسل څه شو د کمزورې شو خو چې سره جمعات کې پروتي خوب جایز دی په جمعات کې د علی بن ابي طالب رضی الله عنه رسول سم چې کله کور ته ورغی دا فاطمه پسې رضی الله عنها نو رسول سم ته خاوند دي چې یا رسول الله بزغه وران شي یو بل سره څه خبرې اړولې وې تلی جومات کې رسول زم چې راغی هغه په جومات کې پروت و په دې خاورو کې سترګې پټې کړې وې رسول سلم وخوځوه را پاسه قوم یا ابوتراب پاسې ابوتراب دغه کونیت شو ابوتراب نو دې پروت دی په کوم ځای کې اوس جومات کې دا بعض د عوامو خبرې یې د هغه علمای که بیانیم بې دلیله بې سنده خبرې وایي جومات کې وده کېده ناروا دي ولی وی کده ته احتلام وش نوشو وشو احتلام زا سبا کئی ها لڑوشو بسن وی نا وی بلا سلا دا که دیمو دی جماعت نوزی سنگا نبیا دا غیر پار طریقی خی وی سادری بخوری کی دیمو پیلا پاس روانی او یا به ملگری سکی پشاوی کی نو اما ته به ویش حسین خالد ته به چې د جنابت د دنه بیي او د غیر پاره د درو خبرې جوړ کوي د زمکه چې وي او خیری کوي د تا او د شي کیږي او دغه کیږي نو یې چې وس تیرې سي د کټ لري پیار مې سره دغه ځکه به غسل کې ما ته کشتری بون کړم او تاسو ته ویل او چې زه سره پاسمو
احتلام را تشوی نو سبکم لکه سبکو نو موتی ما غسل پتا لازم شو که اثرات دا منی دی ولی دو وی خوما دا پتا جو غسل لازم شو خو دا غطا بسنگ زم غسل خانی تا نو موتا با جواب که ما داغی خو ما تیو طریقه معلوم دا بلا نده و دا طریقه چی کما دن آغیر پار با ملگری ساتل غواری که تا سر کمره کی سو کی ناغو تا ساری که وای بسا بدی اوچتی اوڑی بدی کرنه دا غا ملگری دا سرنی نو بیا ما تیو طریقه معلوم دا چی رشپی و دا کی دا کٹ سر تا بالتا ایک دا سار چی طرح پاسی و حالات خانه بس جو خورا وارو پزا من ما تا خوبلا طریقه نه معلوم دا بای دا کمزی خبری دی دا دین او منگ تاوی دین دوی احسان کو نا آوی دین احسان کو دین دا احسان ولی که دغی دی ولی دا دین تاسو گبتی جوڑ کرے دی بازو دا جنابت پا حالات کی با گرزی نا دا جنابت پا حالات کی با خبری نکے خبری کولیش نیش دوڑی نیش خوڑے اسی نیچی پاتی که ده منگو ایو سیده دری مراحل یا دری قسم طریقه در رسول سمنا ثابته اولنی در طول نغوره در طول نغوره چی سنگ در جنابت پا حالات کشوی لارش سو که او سلو که در طول نغوره طریقه ده پا دی بسی دوی ما طریقه چی حدیثون نثابته ده آقا کمه و ده او دسو که او سل نکه او دسو که خفایده ده او دسته ده منگ زکر کرده و آقا در رسول نکه جنابت اثر بکمشی او جسم او سر لیک تازش او بل دا مرگ جون سبت لیک ناغا عبادت کده پورا نده کده صحیح سخوی کده ده کده درم طریقه سده ناغا مونکو دا او دسی مونکو درم طریقه سده تیموم ده تیموم مونه کنو بیسه ده ایسو مکو جایز دی در رسول سم نسابیت تی نو در جنابت پا حالت که خبری کول روای دی خوراک کول سی دی روای دی گرزی ده روای دی در خزی سر پا دویم پیر کروال کول روای دی و منگ مراتب ذکر کرو جو غور پا کسی دی سی بخاری سی مسلم و پرینور سننو که در حدیث تی چه رسول سلم در ابو هریره رضی اللہ عنہ سر ملاو شو بیا ابو هریره رضی اللہ عنہ در رسول سلم نا آئی دن سر روان کو ابو هریره دیوزی کے پڑ شو رسول سلم تی انتظار کو کو چرا گئے رسول سلم تی ابو هریره چطی یا رسول جنابت پا حالات کم دامینو خواہ غجتا سر دیسی ہوگر زم رسول سلم تی سبحان اللہ مؤمن نپلی تی گی نوکہ گر زیدن نارواوی در جنابت پا حالات کے رسول سلم بوتا ویلوی چا ابو هریره ما تا بید اول نویلوی دیسی پور اللہ تمہ سر رالی پا بازار کی دیسے کول خواہ ابو حریرہ دیدن خو در رسول سم نے پا دی پڑ شو چی در رسول سم سر گرزیدہ و تو مناسب نخکاری دو نور آگر دانیو چی نیزر جنابت پا حالت کم بازار کی سکوم نا نا اگر راو تے بخپل دے خو آگر تا دانا مناسب کاری چی در پیغمبر سر روانی موسیٰ ما او در جنابت پا حالت کی نو در جنابت پا مسئلو بانی دیزی بوری با اکتفا ہو کن انشاءاللہ سبا در جنابت مسئلہ او در ولا جنوبا الا عابري سبيل چې عابري سبيل څه مطلب دی په دې کې د مفسرین اقوال لري او ان شاء الله سبا ذکر کو الله سبحانه وتعالى دې موږ په کې په قران او حديث باندې او الله سبحانه وتعالى موږ له توفيق راګي قران او حديث باندې عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.